لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. وأيضا قال الله تعالى: إن الدين عند الله الإسلام، ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. ديرو قدر منو مسلمانانو رونو أو خويندو، دامياش دي ربيع الأول نن دي ربيع الأول لسم تاريخ دي ربيع الأول ده أو يو لسم تاريخ دي جانيوري ده. تاسو طول الحمد لله پدې باندې خبرې چې دا میاشت د ربیع الاول میاشت ده. دا هغه میاشت ده چې په دې میاشت کې محمد رسول الله زمونږ او تاسو پیغمبر او د تمام عالم د تمام انسانیت دپاره رحمت للعالمین، خاتم الانبیاء، اشرف الانبیاء، سردار الانبیاء، رحمت للعالمین، الله جل شانه په دغه میاشت د ربیع الاول کې خدای تعالی پیدا کړی. او محمد رسول الله آخری پیغمبر ده. تر دین وروسته پیغمبر راتلونکی نه ده. دا خاتم النبیین ده، د ټولو انبیاو هغه آخری پیغمبر محمد رسول الله ده. او قرآن کریم هم د الله په کتابونو کې آخری کتاب ده. تاسو ټولو ته بهتره معلومه ده چې محمد رسول الله په کوم دور او په کومه زمانه کې دنیا ته راغی. هغه دور، هغه زمانه، د هغه زمانې اهل خلق چار اطراف کې چې د محمد رسول الله
په کم کلی کې په کم وطن کې پیدا شوی و. چار اطراف د محمد رسول الله شاوخوا کلی کې کور کې خلق د الله بندگان چې خدای تعالی پیدا کړي، الله دا دنیا پیدا کړي، بیا انسان پیدا کړي، د انسان د پاره الله جل شانه دا دومره نعمتونه پیدا کړي، او د انسان د خلقت مقصد هغه د الله عبادت و. لیکن د آدم علیه الصلات والسلام د دور نه تر اوسه پورې انبیا چې کوم راغلي دنیا ته، د ټولو د خدای هغه حق ادا کړی او کوششونه په دغه لار کې وکړه د خلکو د هدایت دپاره، د خلکو د الله د بندگانو د اصلاح دپاره، د صحیح کولو دپاره، د الله بندگانو ته د خدای لاره ورښودلو دپاره 1,40,000 کم او زیات انبیا علیه الصلاة والسلام خدای تعالی دنیا ته راولیږل، او ټولو انبیاو مقصد د ټولو انبیاو وظیفه هغه دا وه چې د خدای بندگان د شیطان د لارې نه راوګرځوي د الله لارې ته. ټولو انبیاو په خپل وخت او په خپل زمان کې کوششونه وکړل، څومره کسانې راواړول د غدي هغه د خپل د هغه کوششونو د زحمتونو په برکت سره چې څومره خلق دغه وخت او زمان کې راواړول. لیکن دغو انبیاو کې په دغو پیغمبرانو کې داسې پیغمبران دي چې دغو ظالمانو جابرانو قتل کړل، پیغمبران یې مړه کړل، وی سوځول، شهیدان یې کړل، هغه دوی د خدای لاره ورښودله، د خدای لارې ته دعوتوله. لیکن هغه ظالمانو، هغه مشرکینو یا هغه کافرانو د خدای دښمنانو دوی قتل کړ، مړه یې کړل. نو هغه دور کم دور کې رسول الله خدای تعالی دنیا ته را اولیګ، او محمد رسول الله د بی بی آمینې نه چې د محمد رسول الله مور ده چې کله دی پیدا کیږي، په دغه وخت او په دغه دور کې انتهایی هغه وحشت و ظلم و تیری وی او گمراهیانی وی، حقوق ټول د انسانانو پیمال سوی و، د غریب و د ښځو، هر زورور هر جابر په دغه دور و په دغه زمان کې هغه نه هغه ځان نه خدای جوړ کړی و، او کمزوری به ځان ته غلامان ګرځولی و، او دته به سجده کولې، بندگان حتی ګرځولی، سجده به ورته کولې. نو مقصد د دې نه دا ده چې په دغه دور او په دغه زمان کې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم پیدا شو. هغه اوس محمد رسول الله په همدغه کلی په همدغه مکه مکرمه کې د همدغو کافرانو سره د همدغو مشرکینو په مابین کې خدای تعالی لوی کې تر وخت کلنۍ پورې 40 کاله چې پوره سو، محمد رسول الله نبوت ورک او قرآن کریم د وخت سره سره لګ لګ نازل کپه. نو کله چې محمد رسول الله ته خدای تعالی پیغمبري ورکوي، د پیغمبري نه مخکې دا 40 کاله په دغه کلی کې چې دی لوی سوی ده، غټ سوی ده، د ټول قوم محمد رسول الله په
امین باندې پیژاند امانتګر په دې کلی کې رسول الله و. او ټول دغه کافرانو دغه مشرکینو په محمد رسول الله باندې اماغه یقین کامل دلود دي امانت دار صادق او امین محمد رسول الله په دغه کلی په دغه دور په دغه زمان کې. لیکن چې کله خدای تعالی پیغمبري ورکی په نبوت باندې دی خدای تعالی موصف کوي او نبوت ورکوي قرآن په نازلوي وحی رازی جبريل امین ورته رازی رسول الله صلی الله علیه و سلم چې کله اعلان کوي چې د خدای وحدانیت خدای واحد لا شریک ده او مونږ او تاسو ټول د خدای بندگان یو او هغه خدای ته به سر ټیټو د خدای نه ما سوا سر ټیټول پمځکه د خدای نه ما سوا هیچ چاته جواز نه لري او دا حرام او شرک او ګناه ده. او ای قومه ای زما قومه د مکه دا کم کارونه کم عقیده سی دی تاسو دی دا ټول باطل عقیده دی د غبوتانو ته سی پخپل لاسونه جوړوي او دی ته بیرته سجده کوي دا ستاسو خدایان نه دي. اغه اوس دی رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم ټول مخالف سول اغه کسانو سی محمد رسول الله ته امانتګر او امین ویلې صادق ویلې اغه ټول د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام دښمنان جوړ شو داسې دښمنان سي اشدترین سختترین دښمنان سول محمد رسول الله تکلیفونه ورته ورسول رسول الله صلی الله علیه و سلم د خپل فامیل په خپل کور کې اکاګان د تر زامن ورته دښمنان سو او د محمد رسول الله په د محمد رسول الله د پاره به دسیسې جوړولې د مرګ پلانونه جوړول د محمد رسول الله د ملګرو د پاره حتی کاروبار او یعنی هغه راس او درس او سره معاملات ټول سره بند کړل. مخکې مې عرض کړی سو رسول الله صلی الله علیه و سلم ته دا ټول لارې په دې کافرانو د مشرکینو د مکه مشرکینو شاوخوا ته دا کلی کې چې څومره خلکو دې ټولو خپل وس او قدرتو کې چې محمد رسول الله را واړو که په وهل وي که په قتلول وي که په بندي کول وي چې څه قسم هغه پلانونه دوی په ذهنو کې درلودل هغه ټول وس یې وکړله لیکن محمد رسول الله د خپل هغه دعوت نه وانه راو. اخره کې دوی محمد رسول الله ته نور دنیوي نعمتونه مخکې کړل پیسې دولت پادشاهي مثال ملکی یا د سرداری د مکه هغه ټول شان محمد رسول الله هغه ټول رد کړل ټول یې رد کړل او ورته ویلې چې هېڅ شی زه له تاسو نه نه غواړم دغه غواړم چې لا اله الا الله محمد رسول الله نسته دی لایق د عبادت مگر یو الله زمونږ او تاسو د عبادت لایق دی. هماغه اوس محمد رسول الله خپل هغه استقامت وکړه د خدای په لاره کې هماغه اوس نن د محمد رسول الله په برکت سره تمام عالم کې اسلام خور ده. بیا محمد رسول الله هجرت وکړه الله ورته حکم وکړه چې مکه پرېږده لاړ مدینې منورې ته د مدینې منورې نه بیرته الله حکم ورته وکړه د جهاد په مکه مکرمه خدای تعالی مکه مکرمه فتح کړله او هغه بیت الله هغه د خدای کور چې مونږ او تاسو ورځو عبادت کوو او طواف تینه کو په حج کې دغه د خدای کور د بوتانو نه ډکو. الله جل شانه چې کله رسول الله صلی الله علیه و سلم ته مسلمانانو ته کامیابی او فتح ورکړله اما اوس د خدای کور
د بوتانو د عبادت نه د شرک او د بوتانو نه پاک کړل او د خدای کور پاک سترکا او خلکو به تینا تواف کو. یعنی مقصد زمونږ او تاسو د رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم د قصو د ذکر کولونه یا د محمد رسول الله سیرت ذکر کول دا زمونږ د پاره باید یو درس وګرځيږي چې زمونږ ایمان دغه څه باید قوي ایمان لکه ایمان د محمد رسول الله د صحابه و د صحابه کرامو ایمان داسې و چې کله به پر رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم باندې به ایمان راوړ خپل ځان اولاد مور او پلار ژوند او زندگی ټوله د خدای په پیغمبر قربان کړله او د رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم هر خبره هر عمل به دوی عمل باندې به فعل باندې به عمل کو خبره باندې به اومنله د رسول الله صلی الله علیه و سلم ست حکم دوی به په سر سترګو قبول ک عمل زب کلک ولاړ. هغه صحابه و سه خپل کورونه پریښود مکه مکرمه کې خپل جایداد وطن او هغه کار او بار زندگی ټوله پریښودله یو څه عارضي سامان واخیسته ټول لاړه مدینه منورې ته هجرت وکړه د خدای په لاره کې قربان کړ. ځکه الله جل شانه په دغه قرآن کریم کې چې مونږ او تاسو وایو په دغه قرآن کې الله د هغو د ایمان معیار ګرځوي مثال ګرځوي چې ای زما بندګانو که غواړئ ځان نه کامل مسلمانان جوړ کړئ نو دغسې ایمان راوړئ لکه سې ایمان د صحابه کرامو ده. الله جل شانه د مونږ او تاسو ته هم توفیق راکړي چې د محمد رسول الله په دین باندې دغه دین سې زمونږ دین ده دغه دین دغه اسلام دغه قرآن چې د خدای رسول څومره تکلیفونه په برداشت کړي دي څومره زحمتونه تکلیفونه رسول الله په درویشتو کال د نبوت کې د دغه دین د خپرولو دپاره وګالل چې دا دین ما او تا ته راورسیږي. او یوه خبره دا هم واورئ چې څنګه رسول الله صلی الله علیه و سلم آخري پیغمبر ده د دې نه وروسته بل پیغمبر نه راځي. مخکې امتونو کې یا مخکېنۍ قومونو دپاره بس یو پیغمبر به هر کلي ته به یو پیغمبر راغی یا هغه پیغمبر بس وفات سور پسې به بل پیغمبر راغی هغه به دعوت ورکوو خلکو ته. یعنی یو پیغمبر بس یا یو کلی تلار دی بل کلی کې بنو دلته به بل پیغمبر خدای راولېږه یا که هغه پیغمبر به وفات سو خدای تعالی بر پسې څه وخت څه موده بعد څه زمان یا وخت بعد به خدای تعالی بل پیغمبر راولېږه هغه بل پیغمبر به د خدای د دین دعوت کوو خلک به د خدای لارې ته رابلل را دعوت کول به د شیطان د لارې د اور د لارې د دوزخ د لارې د گمراهۍ د لارې نه به خلک دعوتول د خدای لارې ته به اصلاح به کوله صحیح لار به ورښودله. لیکن کله چې محمد رسول الله باندې ختم د نبوت سو نبوت ختم سو نور به د پیغمبر علیه الصلاة والسلام نه بعد پیغمبر نه راځي دا زمونږ ایمان ده. نو سه کله محمد رسول الله خپل درویس کاله کې د نبوت په زندگی کې هغه خپل حل ځلې وکړلې شپه او ورځ دغه صحابه وکړلې دغه ملګر وکړلې د هغه صحابه کرامو برکت ده. نن په افغانستان پاکستان په بخارا او په سمرقند کې د صحابه کرامو قبرونه دي دغه صحابه د
د مدینه منورې نه سره روان سول راغله د چی شي د پاره مقصد چیو اسلام را رسولو د خدای د پیغمبر دغه کلمه را رسولو لا اله الا الله محمد رسول الله ته چې نن مونږ او تاسو ته خدای تعالی د اسلام نصیب کړي داری دوی په قربانی او برکت سره. لیکن هغه صحابه لاړل محمد رسول الله دنیا نه سترګې پټې کړلې، صحابه کرام لاړل، ورپسې نور راغله، هله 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 تر اوسه دا مسؤلیت او زما او د تا په غاړه ده. خدای تعالی قرآن کریم کې راته وایي کنتم خیر امت، تاسو بهترین امت یې په امتونو کې. بهتروالی زمونږ په چې شي ده تأمرون بالمعروف و تنهون عن المنکر. خدای تعالی د رسول الله هغه وظیفه موږ او تاسو ته، موږ او تاسو ته خدای تعالی د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم هغه وظیفه چې د خدای دین ته به خلق را دعوتو، قرآن ته به خلق را بلو، قرآن به خلقو ته ورزده کوو، د خدای لار به خلقو ته ورخیو او خلق به ښې لارې ته را بلو، د بدې لارې نه، د ګمراهۍ لارې نه، د اور د دوزخ لارې نه، د شیطان د لارو نه به خلق را ژغورو یا خلق به را اړوو د خدای لارې ته. دا وظیفه خدای ما او تا ته را کړې ده. الله ذکر راته وایي تأمرون بالمعروف و تنهون عن المنکر، خلقو ته به ښه لار ورښیي او د بدو لارو نه به زما بندگان او امت د رسول الله به تاسو را اړوئ. دا زما او ستا وظیفه ده. لیکن نن دغه عظیمه وظیفه چې خدای تعالی ما او تا ته را په غاړه کړې، ما او تا تېنه ناخبره یو، ناخبره هم ځان ساتلی ده، ځان نه پې خبرو، خپل ځان د خدای په لار نه برابرو، نو نورو ته به څنګه مونږ دعوت ورکو؟ نو زما قدرمنو خویندو او ورونو، دا زمونږ او تاسو وظیفه ده. د خویندو وظیفه ده چې یوه مسلمانه خور وي، دینداره خور وي، حجابداره خور وي، په قرآن او په دین پوهېږي، د هغې مسؤلیت ده چې نورې خویندې له ځان سره راواړي د شیطان د لارې نه. شیطان چې خپله لار ورته ښایسته کړې، دا زمونږ مسلمانې خور وظیفه ده چې نورې خویندې راواړي په ډېر حکمت سره، په ښه طریقې سره ورته ووایي دا حجاب کوي، منز کوي، روزه نیسي، زکات ورکوي، حج کوي، قرآن وایي، ښه کارونه کوي، لیکن څنګ کې ورسره نورې خویندې دي چې د دې تعلق ورسره سته پیژني، هغه منز نه کوي، هغه حجاب نه په سر کوي، هغه عملونه یا هغه کارونه کوي چې هغه د دغه قرآن کریم خلاف دي، د قرآن په ضد دي. او دغه خور چې مسلمانه ده، حجابداره ده، دینداره ده، قرآن خانه ده، دا پوهېږي چې دغه کار دوی کوي دا غلط ده. نو د هغه خور وظیفه ده چې په ډېره حکمت سره، په ډېره ښې رویې سره، په خوش اخلاقۍ سره، په مینې سره هغه خپلې خویندې، هغه خپلې مسلمانانې خویندې راواړي، نصیحت ورته وکړي، په پټه نصیحت ورته وکړي. دا د هر یوې خور مسلمانې وظیفه ده. همدارنګه د مونږ او تاسو هر یو ورور، هر مسلمان، دیندار مسلمان دا وظیفه ده چې نور ورونه ځان سره راولي د خدای دین ته. د خدای دین وروښي. رسول الله صلی الله علیه و سلم خو خپله وظیفه مکمله، کامله و مکمله په اکمل طریقې سره رسول الله صلی الله علیه وسلم خپله وظیفه ادا کړله، صحابه کرامو خپله وظیفه ادا کړله، قربانیان یې ورکړلې پکې. همدارنګه شهیدان سول پکې د دغه قرآن د دښمنانو، چې د قرآن دښمنانو، د خدای د دین دښمنانو، د خدای په لاره کې خپل مال، اولاد، سر ټول قربان کړ. لیکن اوس دغه دین ما او تا ته راغلی په اسانه، ډېره په اسانه راغلی. دا دین ما او تا ته بې تکلیفه راغی،
دا کم اسلام سی موتا مسلمانیو دعوه کوو دغه اسلام که فکر وکي خویندو او رونو دا څومره مونږ او تاسو په اسانۍ سره راغلی چې پیدا سولو د مسلمان په کور کې کلمه مو ویلې لا اله الا الله محمد رسول الله. نم پکې تکلیف ولیده، نم زحمت ولیده په قبلولو د دین کې، لیکن هغه وخت چې د صحابه وخت او ابتدا وه چې هغو بیچارهګانو صحابه کرامو خپل اولادونه قربان کړل د دغه دین په د دین لپاره، د قرآن لپاره، کور، مځکه او جایداد، پیسې، دولت، کاروبار ټول قربان کړ، لیکن دین یې پرې نه ښود او دغه دین یې په خپله په ځان عملي کړ او ما او تا ته یې هم را ورسو. لیکن نن دغه دین ما او تا ته چې په څومره آسانۍ سره خدای تعالی نصیب کړی په څومره آسانې طریقې، لیکن مونږ ته چې آسانه راغلی، بې تکلیفه راغلی، مونږ همداسې خوشې کړی ده. بس صرف په نوم د اسلام خوشحالیږم، لیکن نور اسلام ته نه دننه کیږم. په کار خدا وسه څومره بې تکلیفه دا دین مونږ ته راغلی، والحمدلله بهترین دین ده په ټولو ادیانو کې. نو د دغه دین لپاره مونږ او تاسو باید زده کړه د دغه دین وکړو او دا خپل مسؤلیت ادا کړو مقابل د نورو ورونو خویندو کې. نور ورونه او خویندې دغه دین ته راوبلو، د خدای لار ورو کوي. او که زه خپله مسلمان یم، مونځ کوم، روزه نیسم، زکات ورکوم یا حج کوم، ټول کارونه کوم، لیکن څنګ کې مې ورور ده گمراه ده، مونځ نه کوي، خدای نه یادی، حرام و کاروبار کی، شپه ورځ په دنیا کې اخته ده، اکا مې ده، ماما مې ده، همسایهګانم دي مسلمانان، نور زه د هغو په قصه کې م نه یم، بس خپل ځان را په زړه ده او خپل مونځونه کوم، د چا کار کې کار نه لرم او چاته هم د خدای لار نه ورښیم. زه وایم چې بس زه خپله صحیح یم، نور څه کوم، څه هر شی کوي، دغه زما عبادت او زما دا منځونه دا هیڅ د خدای په نزد باندې د قبولوالي وړ نه ګرځېږي تر څو چې زه هغه خپل ورور ته نصیحتونه کوم، خپل خپلوانو ته، اقاربو ته، مسلمانان، ورونه، دوستان. که یو دوست می په غلطی، نو د ما وظیفه دا ده چې هغه د خدای لارې ته زه راوګرځوم، لیکن په څه طریقې؟ په ډېره ښه رویه سره، په ښې طریقې سره، په داسې طریقې باندې راوګرځو چې هغه خجالت هم نه سي، هغه عجه داسې اوم نه شرمیږي، په ډېر آرام، د حکمت نه ډک، په خوشحالۍ، په محبت، په ښه اخلاقو. وای په یو دور او په یو زمان کې یو سړی و، ته ډېر ښه، ډېر نیک سړی و، بزرگ سړی و، دیندار سړی و، تهجد به کول، شپه ورځ به د خدای په عبادت کې مصروف و. لیکن یو ورځ الله جل شانه جبرئیل امین ته امر وکړ چې دغه کلی ته ورسه، دغه کلی د کلی سره په بل مخ چپه که، دغه کلی د کلی سره په بل مخ واړه و، دا څومره چې پکې اوسېږي دا ټول هلاک که. جبرئیل امین چې کله راځي، ګوري چې په دغه کلی کې، په یو کور کې، په یو کوټه کې یو سړی ناسته دی، خدای عبادت کوي، تهجد کوي، خدای ته زاړي، فریاد خدای ته، توبې باسي، عبادت کوي. جبرئیل امین حیران شو چې اوس که دا ټول کلی واړم، دغه سړی خو م پکې ده، دا به څه کوم؟ ورغی خدای تعالی ته بیرته جبرئیل امین، ورته وایي ای زما خدایه، ای الله، ستا په بندګانو کې هغه کلی کې یو بنده ده چې تا په عبادت کې مشغوله ده، په دې نیمه شپه تا ته زاړي، فریاد په سجدو پروت ده، خدای هغه سره څه وکړمه؟
الله جل شانه ورته وای د امغه بند سره دا کلی د کلی سره هلاک هغه هم سره هلاک. جبريل امين ته سوال پیدا کیږي، یعنی فکر کوي چې دا خدای په دې کې څه حکمت ده، خدای ته عبادت کوي. الله جل شانه ته اے زما خدای، اے خالق او مالک د مځکه او د اسمانونو، هغه بنده خو د خدای ته عبادت کوي، نو څنګه هغه ورسره واړوم؟ د تا څه حکمت ده؟ ورته وایي الله جل شانه وایي، ورته وایي چې هغه بنده چې خپل عبادت کوي هغه ته صرف خپل ځان ور په زړه ده، لیکن دی نه کوي، دی خپل عبادت و مونځ او ذکر و اذکار کوي، ما ته عبادت کوي، لیکن څنګه چار اطراف کې ټول د خدای نافرمانه دي او د ته صرف خپل ځان ور په زړه ده، د نور په غم کې نه، نور نه غواړي چې دا نور د خدای عبادت ته راولي، د اور د دوزخ نه راوګرځي او وې ساتي، دی د نور په غم کې نه، د صرف د خپل ځان په غم کې ده، د ده عبادت خدای ته د قبول وړ نه ده، دی هم ورسره هلاک. نو راغلو دې ته، دې نه معلومه دا سوله چې مونږ او د تاسو په سر باندې الله جل شانه یو کلک یو غټ مسؤلیت راکړی ما او تا ته. نو دغه مسؤلیت دا ده چې له اولاد نه به شروع کوو، د دوستانو نه، اول به د خپل ځانه شروع کوو، چې خپله زه د خدای دین زده کړم، قرآن زده کړم، مونځ کوم، عبادت کوم، بیا ورسره خپل اهل فامیل اولاد ورسره نور دوستان چا سره چې دوستي ګورو چې یو غلط عمل غلط کار کوي، زما او تا اسلامي وظیفه داره چې هغه ته نصیحت وکړو. او محمد رسول الله هم وایي چې بهترین په تاسو کې شجاعتمن مسلمان قوي ایمان ولا غده سه من را آمین کو منکرن فلیغیر بیده، یو منکر یو گناه یو گمرا اووینه، یو بلماز اووینه او ده سره قدرت او قوت وی خپل لاس سره په زور سره اصلاح کی منز کوا، او که په زور سره نسی کولی فإن لم يستطع فبلساني، بیا په زبه نصیحت ورته وکړي، که په زبه نصیحت نشي ورته کولی فإن لم يستطع فبقلبه، بیا په زړه باندې ورسره محبت نه کوي او په زړه بغض ورسره ساتل یا محبت نه کول ذلک اضعف الایمان، دا ضعیف ایمان ده. قوي ایماندار سي یا په خلو یا په لاس سره دی اصلاح کې راوړوي دین ته. لیکن نن یو مشکل ده چې مونږ د خپلو اولادونو سره مشکلات لرو، د خپلو زامنو سره، د زامنو سره، د لورانو سره، مورګانې میندې ورته عذرونه کوي چې راځئ مه کوه، ای لورې مونځ کوه، روزه نیسه، دا کار مه کوه، کالی غټ واغونده، دا بې جایه جای مه ګرځه، دا مه کوه، لورانې نه مني، زامنې نه مني د میندو د پلارانو خبرې. لیکن اوس مور او پلار ته پکار ده چې دوی سره دښمني وکړي، نه دښمني نه ده پکار، لیکن د تا د محبت به د دې لپاره چې خدایه دا ورسره کوم څه دی راواوړي. او مور او پلار غټ مسؤلیت بیا مقابل د اولاد کې لري. نو راغلو دې ته قدرمنو چې الله جل شانه په قرآن کریم کې ګوره، دا آیت ډیر مشهور آیت ده. الله فرمای ان کنتم تحبون الله، اے محبوب، اے محمد صلی الله علیه و آله وسلم، ورته ووایا د زما بندگانو ته او خپل امت ته دی ووایا، ان کنتم تحبون الله، که چیرته تاسو محبت کوئ د خدای سره، نو فتبعونی، نو ورته ووایا تاسو اطاعت د محمد وکئ. اطاعت د چا وکئ؟ د محمد رسول الله وکئ. یعنی اطاعت د محمد رسول الله، یعنی که چیرته د خدای سره تاسو واقعا خدای منئ
او په خدای ایمان راوړي او خدای در باندې ګران وي، خود خدای اوامر په سر سترګو منی او محبت غواړي چې وکړي د خدای سره، نو د خدای د رسول سره محبت وکړي او د خدای د رسول سره محبت کول دا عین محبت د خدای سره ده. دا د قرآن آیت ده. نو اوس راسو محبت د رسول سره څنګه محبت وکړو؟ خپل سیرت او خپل صورت ظاهر او باطن د خدای د رسول د دین مطابق وګرځو. خپل سیرت، اخلاق، دا ژبه، خپل رویه، خپل اخلاق، خپل اجتماعي زندگی، انفرادی زندگی، د زندگی که مثال د اولاد سره، د مور او پلار سره، د ښځې سره، د جامعه کې د دې سره، خپل دغه سیرت او زندگی موافق او مطابق د رسول الله صلی الله علیه و سلم دغه اخلاق خپل وګرځو، نو دغه ته وایي سي سیرت خپل مونږ او تاسو جوړ کړو. السلام علیکم. و علیکم السلام. مهرباني وکړه. بل نوم دې چی ده ورور؟ یوم پښتنه لري. تا نوم چی شه ده؟ عبدالواحد موخي. عبدالواحد ښه. چی شه پښتنه لري؟ ووایه ووایه ووایه. وخت کم ده. سمتایمز ما ته ملک ښه کېږي زه ډېر ګناه لري کلی تلویزیون نیوه وره. آفرین، ژوندی اوسېږې. و مونځ ته دې و کال وې او مونځ درنه قضا کېږي. عبدالواحد جانه، ته باید مونځ وکړې، مونځ قضا نه کړې. مونځ خو سړی قضا کړي، سړی دوزخ ته ځي، تعالی اور کې شي. لیکن خبره دا خیر ده چې یو دوه مونځونه تا نه قضا شوي دي، نور مه قضا کوه. مونځونه به نه قضا کړې، د مور او پلار خبره به منې، د مور خبره به منې، د پلار خبره به منې، او ښه ښه کارونه به کوې، نو خدای تعالی به بیا تا ته جنت درکړي. جنت کې به دې خدای تعالی بیا داخل کړي. اوس ولې آفرین، مونځ مه قضا کوه، ډېره ګناه لري. سړی چې مونځ قضا کوي او مونځ نه کوي، قصدن قضا کوي، نو خدای تعالی به دی د یوه مانځه سزا دته درې سوه اتیا کاله دی په اور کې سوځي که یو مونځ چا قصدن قضا کړي. لیکن تا نه قضا شوی، توبه سړی وباسي، بیا مونځ سړی نه قضا کوي. آفرین. ښه، اصل مقصد هم دا و چې د خبره په دې کې و چې خپل سیرت او صورت، یعنی مونږ خو دا دعوه کوو چې زه د خدای بنده یم، خدای منم او محمد رسول الله باندې مې ایمان راوړی. نو ایمان په محمد رسول الله باندې راوړل او زه محبت لرم د خدای د رسول سره، نو د خدای د رسول سره محبت څنګه مونږ او تاسو ظاهره کړو؟ محبت څنګه محبت؟ محبت هغه ته محبت وایي چې خپل سیرت، خپل اخلاق، اخلاق د محمد رسول الله وګرځو، خپل اخلاق، اخلاق د صحابه غوندې وګرځو، او خپل اخلاق، اخلاق د جناب محمد رسول الله، هغه رقم اخلاق مونږ په خپل ځان کې راولو، یعنی دغه غوندې هغه اخلاق وکړو. هغه سي اخلاق د خدای په مونږ او تاسو کې پیدا کړي چې د رسول الله صلی الله علیه و سلم د اخلاقو په برکت سره به کافران مسلمانان کېدل، اسلام به قبلاو. چې کله به د رسول الله اخلاق ولیدل، دغه رویه به ولیدله. الله دې موږ هم دغه په لار باندې روان کړي او خپل صورت، سیرت دغه په رقم جوړ کړو. صورت، ظاهری چهره و صورت د رسول الله غوندې جوړ کړو. د خدای رسول راته وایي چې خپل هغه صورت چې څنګه د خدای د رسول هغه عمل و هماغه رقم عمل وکړو.
همداسې زمونږ ورونو ته او خویندو ته او خپل ظاهر او باطن دا پاک دغه ته بیا محبت ویل کیږي. نو ځکه الله جل شانه فرمای ان کنتم تحبون الله فاتبعونی، ورته ووایه زما د بندگانو ته او خپل امت ته دې ووایه محمد رسول الله ان کنتم تحبون الله، که چیرته واقعا تاسو د خدای سره محبت کوئ نو فاتبعونی، ورته ووایه زما پیروي وکئ. یعنی څه؟ د محمد رسول الله پیروي، دغه سره محبت وکئ، دغه په لار باندې روان سئ، دغه سنتو باندې عمل وکئ. نو الله جل شانه فرمای يحببكم الله، اي محمد ورته ووایا يحببكم الله، خدای تعالی به تاسو سره محبت وکي. سرب محبت به خدای نکی در سره، و یغفر لکم ذنوبکم، گناهونه بم در پاک کی. خدای تعالی به تاسو سره محبت وکي او د تاسو گناهونه به ټول معاف کی، بخنه به درته وکي، گناهونه نه به در تیر سی. نو معلومه ده سو چې مغفرت د گناهونو چې خدای تعالی زمونږ او تاسو د گناهونو مغفرت به هغه وخت کې کوي چې مونږ او تاسو د خدای د پیغمبر سره محبت وکړو، مونږ او تاسو د خدای د پیغمبر په لاره باندې عمل وکړو، مونږ د خدای د پیغمبر په سنتو عمل وکړو، د خدای دوست او د خدای دوستی به هله یو سړی حاصلوي، د خدای د دوستۍ مستحق به یو انسان په هغه وخت کې ګرځېږي، د خدای د مغفرت د رحمت مستحق به یو انسان په هغه وخت کې ګرځېږي چې دغه انسان د خدای د پیغمبر سره محبت کوي او د محمد رسول الله په سنتو باندې عمل کوي. نو دغه سړی بیا د خدای دوست ده او همدارنګه د ګناهونو د مغفرت مستحق ګرځېږي په هغه وخت کې چې دی واقعا د خدای د پیغمبر د محمد رسول الله سره د زړه نه محبت کوي. یو د خولې محبت ده چې زه امتي یم د محمد رسول الله، لیکن زه امتي یم د پیغمبر په لاره د هغه سنتو باندې عمل نه کوم، منځ نه کوم، روزه نه نیسم، زکات نه ورکوم، حج نه کوم، ظلم کوم، غیبت کوم، حرام و حلال و که فرق نه کوم، لیکن دعوت دې کوم چې زه امتي یم. نو دا سړی دا رقم انسان بیا د خدای دوست نسی ګرځېدلی، د خدای د رحمت مستحق داسې انسان نسی ګرځېدلی. هغه انسان د خدای د رحمت او د خدای د دوستۍ او د خدای سره دوستی په هغه انسان حاصلورای سي چې څوک د خدای د پیغمبر سره محبت کوي. دا الله جل شانه کلیر خبره کړي، یعنی پاک سوتره کړي ده، ان کنتم تحبون الله، که چیرته تاسو دوستی کوئ د خدای سره نو د خدای پیغمبر سره دوستی وکئ، دغه اطاعت وکئ، دغه سنت ومنئ، دغه لاره باندې عمل وکئ، نو خدای تعالی به تاسو سره دوستی وکي، خدای به تاسو گناهونه معاف کی، و یغفر لکم ذنوبکم، گناهونه به درته معاف کی، او والله غفور رحیم، او دغه خدای ده چې غفور ده بخون کوي ده، او دغه خدای ده چې رحیم ده مهربانه ده، عزت هم د ده په لاس کې ده، ذلت هم د ده په لاس کې ده. بنده په یوه دقه کې پادشاه کولی سي او په یوه دقه کې د مځکې د خاورو سره خاورې کولی سي. نو مونږ او تاسو چې د خدای د پیغمبر دعوه کوو او محبت غواړو چې د خدای د پیغمبر سره وکړو، هغه پیغمبر چې خاتم الانبیا ده، سردار الانبیا ده، رحمت للعالمین ده، هغه پیغمبر
سمزكا وبو آسمان أو طول جمادات طول مخلوقات خدای تعالی د دې په روی پیدا کړی او د دې په رحلت سره د رسول الله صلی الله علیه و سلم د دنیا په تللو سره سره دنیا نه ځي حیوانات د رسول الله د غم په وجه مړه کیږي هغه حیوانات سيد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم تشكايت كي رازي أو أغا حيوانات ده دي پیغمبر عليه الصلاة والسلام أغا فزيلت دي پیغمبر أغا أخلاق دي پیغمبر انصاف ورطا معلومه رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم دي او صحابي كورتا دي ميل مكره کله چې محمد رسول الله د ملګرو سره داخليږي کورتي ورځي په دا مخه کې وخه ده د ملګری وخه ده دا وخه وګه ده چې کله رسول الله ویني دا وخه فریاد کوي چیغي وي رسول الله ته وایي چې اے د خدای رسول دغه مالک زما زه وګه ساتلې يم د لوګه نه زمړه سولم ماته خوراک نه راکې رسول الله صلی الله علیه و سلم په سر لاس راکش کوي او مالک تی وایسی دا مکو دا خو ظلم ده دیتا خوراک ورکا محمد رسول الله وی روان ده چه دا سی ملگری دی الکان دی چوب دی پا دی گلارا که دی مرغی بچای نیولی مرغی خو پیزنی دی غی او بچای لونی را غرزی دلی دی وڑکیانو نیولی ده نو دا مور دی مرغی دا بچونی دا مور سی ده دا هم داسې ګرده ورده ګرځي دغه هلکانو نه چې دا خپل بچی خلاص کړي هغو ته یې نه خوسې کړي په دې وخت کې رسول الله صلی الله علیه و سلم روان ده وایي دا مرغۍ راغلله دا مورې د رسول الله د پښو نه ګرده تاویږي پیغمبر سلام ورته وایي دا چې غواړي د پښو لاندې نسي او ګرده تاویږي او چغیږي او چڼیږي صحابانو پوښتنه کوي دا ولې دا څه ورته وایي یا رسول الله هغلته هغه هلکانو یې بچی یې نیولی ده راغلی تا تاویږي سه خوسې کړي رسول الله صلى الله عليه وسلم صحابه ورلیږي ورته وایي پرېږدې دا بچی چې هغه کله پرېږدې مرغۍ په خولو کې واخلې لاړه صفت هغه وکړي هغه ته معلومه دی رسول الله صلى الله عليه وسلم انصاف چې دغه سړي ته ورسم د ما مشکل به خدای حل کوي د داسې پیغمبر امتیان یو لیکن هغه پیغمبر د ما او د تا دپاره شپې سبا کړي دي په عبادت او خدای ته زړلې دي غریوانې لوند کړې ده خپل غریوان رسول الله لوند کړې ده او وایي چې خدای زما اومد د دوزخ نه اوساته د دوزخ د اورې اوساته زما او د تا په حق کې شپې رسول الله صلی الله علیه و سلم سبا کړې دي نن راسه د اومد حال وګوري اومد په کوم حال کې پروت دی اومد حالو گول الله جل شانه سی غفور ده رحیم ده زمونږ او تاسو باندې رحم کوون کوي ده نو رحم دی الله به په مونږ او تاسو په هغه وخت کې وي د خدای د رحم به مستحق په هغه وخت کې جوړیږو چې د خپل محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم سره په اخلاص سره محبت وکړو دغه دین په اخلاص سره عمل پې وکړو او د خپلو هغه څومره سي کړي دا نننه پورې سي څه کړي دا نن هم مونږ ته یو موقع دی یو وخت ده سترګې م لا خلاصې دي پټې نه دي دا اوس هم خدای زمونږ توبه قبلوي او ټول ګناهونه خدای تعالی را معاف کوي لیکن که چېرته مونږ او تاسو خدای ته توبه وویستل
یعنی دا یقین سره اومنی په څه قسم ګناه سوي که په اخلاص سره دی توبه ویستله خدای تعالی درته معاف کړي او د خدای سره مې یو عهد او پیمان وکړ نو د خدای د رحمت مستحق مونږ او تاسو جوړیږو لیکن که مونږ او تاسو په اخلاص سره توبه وباسو رسول الله صلی الله علیه و سلم بس کله وعظ او نصیحت شروع کړ څه وایي فإن خیر الحدیث کتاب الله اے د خدای بندگانو اے امتیانو اے زما امتیانو فإن خیر الحدیث کتاب الله خې خبرې بهترین خبرې په خبرو کې په بیان کې د خدای کتاب د خدای په کتاب باندې منګولې ولګوي د خدای کتاب په زړه پورې ونیسي عمل پیو کې تلاوت یې کړي وخیر الهدی بهترین تحفه او بهترین هدیه دا هدیه د محمد رسول الله ده دغه بیان او دغه دغه سنت دی قولی و فعلی و عملی سنت دی رسول الله صلی الله علیه و سلم بهترین تحفه غد محمد رسول الله ده و شر الامور محدثاتها او شر د امور و هغه محدثات هغه شیان سه په دین کې نوی د خدای د پیغمبر په دین پورې ورتړی هغه بدترین شر ده په امور دنیوي و کې چې په زندگی کې دغسې کارونه وي چې هغه دین پورې اړه نه لري او ما ورته په دین پورې ورګډو او هر هغه نوی کار یا هر هغه شی چې دین اسلام قرآن او د رسول الله صلی الله علیه وسلم طریقې نه دي او موږ یې په رسول الله صلی الله علیه وسلم په طریقو ورګډو دا ګمراهي ده او هر ګمراهي دا په اور کې ده الله جل شانه په قرآن کریم کې کله چې محمد رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم آخري شپې وې هغه حجۃ الوداع هغه آخري حج د رسول الله صلی الله علیه وسلم سه خطبه ورکړه په میدان د عرفات کې الله جل شانه اعلان ورته کوي ورته وایي الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی اے پیغمبر اے محمد اعلان وکړه زما بندگانو ته خپل امت ته دې سه ما په تاسو باندې د تاسو دین مکمل کنن ورځ د تاسو دین مکمل سو و اتممت علیکم نعمتی او په تاسو می تمام کړل پوره می کړ نعمتونه لري تاسو او دغه دین الله فرمای و رضیت لکم الاسلام دینا دا دین ما تاسو ته خوښ کړی هغه دین دغه اسلام سه زمونږ او تاسو نصیب سوی دا خدای ما او تا ته خوښ کړی خدای په دې راضی ده او رضا ده په دغه دین باندې لیکن هغه وخت کې به د خدای رضا موږ حاصل کړو چې په دغه دین باندې عمل وکړو او په دغه دین باندې عمل کول د محمد رسول الله سنت زده کړو او دغه په لار باندې روان شو دغه د خدای رضا ده الله جل شانه په دې کې وایي و اتممت علیکم نعمتی ما تاسو باندې کامل او تمام کړ پوره مې کړ اتمام دې شي یا تماموالی دې شي چې یو شی مکمل پوره سي یعنی نور شانو ته ضرورت نسته په دې کې خالیګان نسته نقص نسته کموالی نسته چې دا پوره کړو خدای وایي دا ما تاسو ته مکمل که پوره مې کړ بس دې کې نقص نقصان د کامل د مکمل والی د پوره کولو د پاره کوم جای نه ده پاتې چې تاسو یې پوره کړئ نو زمونږ دین مکمل دین ده موږ هیڅ داسې شي ته ضرورت نه لرو چې د غیرو د کفارو د شرق او د غرب د شرقیانو د غربیانو کلچر د غدوی ایډیاوې د غدوی هغه مشورې راواخلو په خپل دین پورې هغه کو چې د مونږ دین کې کمواله ده د مونږ دین کامل او مکمل پوره دین ده
لیکن وقت سے مونگا نقص او کموالی پک احساسو دا زماو دیتا لا علمی دا علم نلرو پوہ نلرو خپل دین کی معلومات نلرو او معلومات څومره سی مونگا دنیا تا توجه کرده دی غیر ادیانو کلچر تا دی غیر کلچر تا سی مونگا څومره توجه کرده و مینه و محبت ورسر لرو خپل دین نه خبره یو که اغمر محبت سی دی غیر سر لرو توجه مرته کرده که اغا خپل دین تا کو نو ما و تابه بیا اغا کموالی پا خپل دین که نمحسوسه و نو دا گناه زما استاده الله دی مونگا و تاسو دی خدای پا لار او دی خدای پا دین بانده برابر و کرده نو دی دین مخ که قدر منو سه نور مونگا و تاسو پرگرام مخ که بوزو تاسو با هم ستړی سوی او مکتبه مونگا هم یا چنا چه ستړی سولو نو تاسو تا با یو نات که دو تاسو دا ناتو آو رای او انشالله دی نات نباد با برتا خپل پرگرام شروع که تاسو مونگ سر و سیگه او بیا انشالله دی تلیفون لینونه تاسو پا مخبان خلاص دی کولی سی مونگ سر بده خبرونه که شرکتو که شریک سی او خپل اغا سوالات مطرح که پختن مطرح که خپل نظریات مخ اغا وراندی که خپل اغا دی اسلام دی محمد رسول الله پا اره بانده دی رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم پا اره بانده چمره معلوم اسی لاری مونگو تاسو داغا دی تاسو خبرونه ده او پا دیکی مونگ سرم شریک که دوستانو سر شریک که نو داو دی طولو دی پارا دی خوشحالی او دی گت ورد پرگرامو گرزیگی نو رازی سی دا نات وارو دی نات نورو سبا انشاءالله برتخبر پرگرام جاری کن مونگ سر او سیگی خیر عمل ندارین مسلم که من جارت تمی شفاعت وکڑا پاک نبی سردارت تمی شفاعت وکڑا پاک نبی سردارا خیر عمل نداری محسن گناہ گارا تمی شفاعت وکڑا پاک نبی سردارا تمی شفاعت وکڑا پاک نبی سردارا یا اشرف الانبیاء یا محب الفقراء عملت معاصیا فی الصباح والمساء عملت معاصیا فی الصباح والمساء سو اکرم شرمی غم اڈر لخب البادارا تمی شفاعت وکرم پاک نبی سردارا سو اکرم شرمی غم اڈر لخب البادارا تمی شفاعت وکرم پاک نبی سردارا خیر عمل نداری محسن گمه گارا تمی شفاعت وکرم پاک نبی سردارا تمی شفاعت وکرم پاک نبی سردارا پیشی تو اپتاب خیجل سارا و محتاب خیجل از گل رخ ساری تو شد گلی گلاب خیجل از گل رخ ساری تو شد گلی گلاب خیجل نستا پودار اینو کی نسی حسن دارا تمی شفاعت وکڑا پاک نبی سردارا نشتا پودار اینو کی نسی حسن دارا تمی شفاعت وکڑا پاک نبی سردارا خیر عمل نداری محسن گمه گارا تمی شفاعت وکڑا پاک نبی سردارا تمی شفاعت وکڑا پاک نبی سردارا جسمك مطهر روحك معطر أنت صبح ظلمتي وجهك منور أنت صبح ظلمتي وجهك منور راجل رنا منت أي نور الأنوار تمي شفاعت وكلفك نبي سردارا راجل رنا منت أي نور الأنوار
علمي شفاعة أكرى فك نبي سردار خير عمل ندار هسكم قمه دار تمي شفاعة أكرى فك نبي سردار تمي شفاعة أكرى فك نبي سردار دوش دوشتي خدا داريم بلچي غمانا داريم پيرهني اوگيرم چشمي تمنا داريم پيرهني اوگيرم چشمي تمنا داريم نور نوزا حبيب غريب شكلارم دلدارا تمي شفاعت وكلام پاك نبي سردارا نور نوزا حبيب غريب شكلارم دلدارا تمي شفاعت وكلام پاك نبي سردارا خير عمل نداريم مستن قمان دارا تمي شفاعت وكلام پاك نبي سردارا تمي شفاعت وكلام پاك نبي سردارا لا إله إلا ده تكوين سن ده تخلق راز ده يوم هاشم ابن آدم ده هغا رسول ده جي ممتاز ده نبي أكرم ده مكرم ده ده تكوين سر ده تخلق راز ده يو هاشم ابن آدم ده هغا رسول ده جي ممتاز ده نبي قدر منو ورونو او خویندو الله دیو کیسی دا نات او ستاسو دپار د خوشحالی سبب زریا گرزی دلی خو خیر دا ناتون پا دی اغیر سمونگو تاسو هم غوگی خیی نو وقت تیری گی ستڑی کی گی سڑی نو دیتا زپار تفریح هم دا مونگا دپار هم دا او آغا ناتونه سی بغا که مدح ده محمد رسول الله سوی خناتونه وی مثال ده پده که اظهار سوی ده ظالم او ده ظلم پا مقابل که جور سوی نو او ریدلی خیدی ده انسان زرطا مثال آغا ده یو تنبیه ده مثال یو درس ده او ده سره ورطا متوجه که نو آغا کار سی پا طریقه دی نات وی دی خدای دی دین اظهار کوی خلکو تسی وای وری او دی رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم مدح کی دی صفتونه او صاف ذکر کی نو گٹ دا پا اوریدلو که او بلدار سی بہتر دل نور و شان اوریدلو نا سی دا سڑی واری پا کڈی را گٹ دا نو راغلو دیتا سی تاس طولو تا بہتر معلوم دا قدر منو سی دا شپی او رزی دی رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دی پیدایک ورځی دی هغه ورځی دی چې محمد رسول الله په دې هغه څه وخت او زمان کې راځي چې تورې تیارې دي د ظلم او د ظلمت د دهشتګردۍ او د ګمراهۍ هغه شپې او ورځې دي لیکن رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په داسې دور او زمان او په وخت کې دنیا ته راځي ټول دنیا رڼا کوي موږ به تلیفون واخلو بیا به تاسو سره مخکې برم بله سلام علیکم مهربان السلام علیکم مولوی صاحب خیر یاست شکر مهربانی وکړه پوښتنه کوم چې دغه د بولسي ورځ خوشحالي ډېره ده او که د دولسمې ورځې خوشحالي ډېره ده او که غمې ډېر ده ښه بله طریق تلویزیون یې واوره خو همدا پوښتنه وه بس تشکر وکړه د دې خورکۍ سوال ته به جواب دا ورکړو چې د محمد رسول الله صلی الله علیه وآلہ وسلم په دغه میاشت د ربیع الاول کې پیدا شوی او په دغه میاشت د ربیع الاول کې له دنیا نه رحلت کړی پیدایخ دی محمد رسول الله سی کل دنیا تراغلی اکثر
علماء په دې باندې متفق دي چې محمد رسول الله په نهم د ربيع الاول پیدا شوی. په نهم د ربيع الاول څنګه د دوشنبه ورځ وو. او محمد رسول الله چې کله له دنیا نه رحلت کړی په اتفاق د علماو په دولسم د ربيع الاول ده. لیکن بعض علما دا وایي یا بعض خلک دا وایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په دولسم باندې پیدا شوی، په دولسم باندې له دنیا نه تللی. اکثره د علماو اتفاق په ده ده چې محمد رسول الله په نهم تاریخ د ربيع الاول پیدا شوی او له دنیا نه رسول الله صلی الله علیه وسلم رحلت په دولسم د ربيع الاول کړ. په دغه ورځ باندې موږ او تاسو د پاره چې محمد رسول الله پیدا شوی، خوشحالي د محمد رسول الله چې ده موږ څنګه خوشحالي وکړو؟ خوشحالي یو هغه خوشحالي ده خویندو او ورونو چې خلکو به په پاکستان کې کوله یا افغانستان کې هم شته. افغانستان کې خو ما نه دي لیدلي، خو په پاکستان کې ما لیدلي دي. ولې هماغه هلته غټ سولو لوی سولو د خلکو سره پېښور کې په دغه میاشت د ربيع الاول کې به چې کله دغه تاریخ د رسول الله صلی الله علیه وسلم د پیدایښت دغه میاشت به رانوې سوله، نو خوشحالیانې به خلکو کولې. چا به خیراتونه کول، چا به شربتونه په سرکونو کې شربت به ورکول او خیرات کول، هر رقم خیرات ده جواز لري او ثواب ده پکې، دا بد کار نه ده. لیکن یا هغه څه خوشحالیانې به په دغه زیارتونو کې به په دغو مقبرو په دې زیارتونو کې به داسې خوشحالیانې کېدلې، ډولونه به ویل کېدل، قوالیانې به کېدلې، او ښځې او نر به و ګډ وډ حساب به و. نو هغه شان سې دي هغه ټول د محمد رسول الله په پیدایښت باندې دا رقم خوشحالیانې بیا ناروا دي. یا یو سړی خوشحالي کوي د رسول الله صلی الله علیه و سلم د ولادت په ورځ باندې چې محمد رسول الله خدای دنیا ته رالیږلې، په دغه ورځ خوشحالي کوم. لیکن خوشحالي دا معنا نه چې زه خیرات کوم، خوشحاله یم، لیکن دغه نه ګورم چې دغه خیرات زه کوم، دغه وزه دا کاروبار زما حرام ده که حلال ده، یا زه حلال مال نه خیرات کوم لیکن منځ نه کومه، د رسول الله صلی الله علیه وسلم په طریقو عمل نه کومه، صرف په نامو باندې خوشحاله یم لیکن په طریقو باندې عمل نه کوم، بیا دا خوشحالي فایده نه لري خویندو ورونو. یا خیراتونه کوو مونږ او تاسو دا خویندې دلته په دغه شپو ورځو کې مالیدي کوي، دغه شپې ورځې مالیده کوي، خصوصا د قندار خویندې قندار سره یا د قندا پښتانه علاقو کې دا مالیده کوي. خو زیات ما په قندار په خلکو کې دا مالیده مشهوره ده، لیدلې ده. د نور قومونو کې هم دغه نور هم چې ګوري پښتانه چې ګوري یا دا نور ورونه زموږ فارسوانان ورونه، دوی په دغو شپو ورځو کې خیراتونه کوي، څوک مالیدې کوي، څوک نظرونه کوي، څوک چی شي کوي. مالیده او یا نظرونه او یا خیراتونه دا به په هغه وخت کې د ما او د تا دپاره د خوشحالۍ سبب وګرځېږي چې مونږ او تاسو دغه خیرات او مالیده د خدای په نزد قبول سي. دا به د خدای په نزد باندې هغه وخت کې قبلېږي چې زمونږ دغه خور چې مالیده کوي خیرات کوي، دغه خور زمونږ منځم کوي ورسره، د دې خیرات سره دا منځم کوي، روزم نیسي، حجابم کوي، د ګناهونو نم ځان ساتي، د غیبت نم ځان ساتي، د ظلم ستم نم ځان ساتي، او سره خیرات وکړه، نو بیا دغه خیرات د خدای په نزد باندې قبول ده. او که صرف په دغه دولسمه باندې مالیدې کومه، کورو ته لیږمه، نه مونځ کومه، نه د روزې دومره هغه کوم، منم روزه، منم فرض ده، مونځ دا منم، تسلیموم سفر، لیکن کوم نه.
لیکن خیرات کوم او دغه ورځ نکسوي د خیرات می منلای لیکن بل غیبت کوم پردای حق خورم حجاب نه پسر کوم کالی آغاز کوم نامحرم که محرم و نامحرم که فرق نکوم کور که می اولاد می زندگی توله د خدای د دین په د رسول الله صلی الله علیه وسلم د دین مطابق نه ده لیکن او دا خیرات و مالیده کوم به دغه سه مالیده یا دغه خیرات کو دا به هیڅ ثواب نه لري دا هیڅ ثواب نه لري دا به په هغه وخت کې د ثواب وړ وګرځيږي په هغه وخت کې به دغه مالیده دغه خیرات دغه پیسې دغه نظرونه به خدای په هغه وخت کې قبول کړي سید رسول الله صلی الله علیه و آله سلام د سنت موافق وکو دغه د سنت مطابق وکو خوشحالی وکو دغه خوشحالی د رسول الله صلی الله علیه و آله سلام په دغه ورځو کې خدای شکر چې په امت د محمد رسول الله کې حساب کړي خدای شکر چې دا محمد رسول الله زما پیغمبر دا وزری د امتی ما دغه هر سنت دغه هر ادا د رسول الله هر خبر په سر و سترګو اومنو عمل پی وکړو خپل صورت خپل سیرت خپل ظاهر خپل باطن د رسول الله په طریقو برابر کو نو دغه ته خوشحالی وای خوشحالی دغه ده محبت به دغه ته محبت وای چې ته هغه سی محمد رسول الله وای رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يو حديث ده فرماي لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب من والده وولده والناس أجمعين محمد رسول الله وآي خوين دو ورونو وآي لا يؤمن أحدكم ترهغ وقت بوري يو مسلمان يو خزة أو يو سرائي کامل مسلمان نسی جوڑی دلی کامل مسلمان نسی جوڑی دلی او کامل مسلمان تر هغه وقت پوری دا نسی جوڑی دلی تر چو پوری سه حتی اکون احب تر چو سه دی دغه خور دی دغه خزه مسلمانه او دی دغه مسلمان ورور احب من والدی دی ده ما سره دومره محبتی دومره دوستی را سره او دومره زما محبت دتا ارزښت لري چې د پلار نه هم زیات محبت ما سره لري د اولاد نه هم ما سره زیات محبت لري او والناس اجمعین او د ټولو خلکو نه ما سره زیات محبت لري څه معنا د دې حدیث د دې حدیث دا معنا نه ده چې پلار سره زه محبت لرم نه د خدای پیغمبر سره ډیر لرم د پلار سره محبت کم کم هغه مې بد ایسېږي نه محبت په دې بنا سره چې پلار سره د لور څومره محبت ده د پلار سره د زوی څومره محبت ده یو پلار ده د بېدینۍ کار کوي مثال یو کار کوي چې د محمد رسول الله د دین خلاف ده پلار ده د شرابو دوکان یې راویسته پلار ده بزنس راویسته د حرام کاروبار د خنزیر غوښه خرڅوي یو مثال وایم لورې د لورې ورته وایي پلاره دا مه کوه او پلار یې نه مني او پلار لور ته وایي یا زوی ته وایي چې راځه ما سره پکې کار وکړه کومک راسره وکړه په دغه وخت کې دغه لور یا دا زوی ورته وایي چې نه د ما پیغمبر محمد رسول الله وایي چې د حرامو نه به لرې ګرځې ته زما پلار یې لیکن اوس د ما پیغمبر سی محمد رسول الله ده هغه راته وایي دا کار مه کوه په دې کې به ته ځان نه شریکې او ته راته وایي شریک که ځان ته پلار یې هغه محمد ده نو ما باندې محبت او خبره د رسول الله دا ډیر ارزښت لري په نسبت د خبرې د تا پلاره اگر که ته ما پلار یې لیکن ته ما ته دومره د تا دا خبره د قبولوالي وړ نه د دومره ارزښت نه لري څومره چې د خدای پیغمبر ما ته وایي دا کار مه کوه نو زه دا کار د خدای د پیغمبر خبره منم د تا خبر نه منم پلاره دا کار نه کوم نو دغه ته وایي محبت د پلار نه زیات د پیغمبر سره و
ولده دي زوی اولاد نه زیات محبت مور او پلار اولاد ده یو غلط کار کوي مور پلار وته مکه زوی دا کار مکه نیمنی اغه زوی مور پلار مجبور کی راځه وای مونږ سره دغلته لاړسه دغه سینما تر سره لاړسه مثال بیا مثال پیش کوم سینما ته لاړسه پلار مور وته نه زه در سره نظم ولی نظم زکه نظم در سره سه دی خدای پیغمبر آلتا دی خدای دی پیغمبر دی دین دی خدای پیغمبر دین او سنت دی پکولان دی کیگی اگه غلط تلار دی نظم زوی تم مزا لیکن زوی نمانی پلار کشکی پلار رو توی نا ما بنده دی تان زیاد د خدای د پیغمبر سره زه محبت دیلم د خدای پیغمبر را توای دا کار مکه و دنه بلا سخل دا کارونه مخته ناروا دی زینکم زویا مکه و لیکن که زویا کی پلار ور توای مور ور توای سه زویا خپل کار دی پیګه زورځه زه دا نسم کولای ولی د خدای د پیغمبر خبره ما ته ډیر ارزخ لري د ما محبت د ما ایمان پر راوړی نو دغه توای محبت د اولاد نه زیاد د محمد رسول الله صلی او رستوای و الناس اجمعین او دغه مسلم دغه مؤمن دغه خزه یا دغه سړی دغه مسلمان نارینه او دغه مسلمانه خزه تر هغه وخت پورې کامل مسلمان او مسلمانه نس جوړیدلې تر څو سه د تمام خلکو نه زیات محبت د ما سره ولري یعنی په جامعه کې د ټولو نه زیات محبت د خدای پیغمبر سره لري دا تلیفون به واخلو به بله سلام علیکم مهربانی وکړه بله بله سلام علیکم ښه تلیفون قطع سو نه پیغام بیا دې تلیفون نو اصل مقصد زما دا ده چې اخره کې رسول الله وای و الناس اجمعین او دغه سړی او ښځه دغه مسلمان او مسلمانه تر هغه وخت کامل مسلمانان نسی جوړیدلې تر څو سید تمام خلقونه زیاد یعنی ټول مسلمانانو نه زیاد دا محبت د ما سره ولري څه معنی په جامعه کې ده په جامعه کې خلکو سره راسه درسه دوستی کې خپلولي کې راسه درسه کې د اسلام دغه خپلولي دا دوستی دا رواجونه دا تګ راتګ دا یو بل سره محبت دا به زمونږ او تاسو ټول بناوي په دین د محمد رسول الله باندې دا به ټول په طریقو د رسول الله باندې وي نو که زمونږ په جامعه کې په مابین د مسلمانانو کې په مابین د مسلمانانو د ټولنه کې یو مثال په یو جی کې ناروا د ناروا مجلس ده ټول راټول سوي دي او تاتم کارت را لېږلی ده ته ښه پوهېږې چې هلته د خدای د پیغمبر سنت د پښو لاندې کېږي دا زمونږ خور ښه پوهېږي چې هلته بې حجابي ده هلته پردي نامحرمه دي هلته هغه کارونه کېږي چې د خدای پیغمبر د سنتو خلاف دي د خدای د دین خلاف دي د خدای قهر پې ورېږي د خدای غضب په مجلس باندې ورېږي او تا ته کارت را لېږلې په کور ته او ښځه میړه ته وایي چې سړی هلته به نه ځو د ګناه جای ده گناهګاره کیږو او میړه ورته وایي نه دوستی ده که ور نسو خلک به خفه کیږي نو دغه حدیث سه رسول الله وایي دغه حدیث لاندې سه رسول الله وایي باید د تا محبت دومره زیات وي چې د خلکو نه د زیات محبت د رسول الله سره اول تا باندې د رسول الله خبر ضروری ده د خلکو دوستی مهمه او ضروری نه ده د خلکو سره په ناروا طریقې باندې دوستی کول دا ګناه دی ښځه ورته وایي سه میړه یا سړی هلته نه ځو د ګناه جای ده او میړه کلک دې ته هغه ده چې نه ځو چې هغه خلک خفه کیږي نو د هغه خلکو خفګیان ده ته ډیر ارزښت لري په دې باندې سه رسول الله خفه کی نو دی په هغه وخت کې کامل مسلمان جوړېدی سي چې ښځې ته ووایي سه بالکل ښه خبره کې دوستی د اوس له بای نه لاړه سي لیکن د خدای رسول نه سم خفه کولی او یا میړه ورته وایي سه
یو کارت راغلی دی واده دی واده راغلی دی سالگری راغلی دی پارٹی راغلی لیکن هغه مجلس هغه محفل داس محفل نه هغه محفل دی خدای دی قانون مطابق نه ده دی خدای دی رسول دی سنت مطابق نه ده هغه داس محفل ده هغه محفل کې دی خدای قهر و غضب وریږي او دی خدای قهر و غضب لاندې دی خلک میړه وایي چې نه ښځې نه به ځو ورته بانه وکړسې نه درځو لیکن ښځه وایي چې نه اپلانکۍ بیا مانه خفه کیږي دومره ځان ته ملا ملا مه وایه ملا ملایي دې مه کوه دا خو د خلکو سره که هغه ته ورنسو ده ته ورنسو سبا به بیا زمونږ واده ته څوک نه راځي سبا به بیا زمونږ مړو ته څوک نه راځي نو که ته دا مړي په خلکو باندې بښې او یا ته ودونه ودونو کې خیر او برکت په خلکو اچې نو بیا تا د خدای سره معامله نسته نو بیا دا عقیده د خدای سره ته څنګه ساتې چې مونږ او تاسو ایمان دا ده چې برکت اچونکی عزت ورکونکی ذلت ورکونکی خیر رسونکی دا خدای ده که د خدای بندگان دي نو که د تا عقیده دا وي چې دا د خدای بندگان دي عزت او ذلت او خیر او شر د بندگانو په لاس کې ده نو بیا ورځه کوه بیا د خدای بیا له بندگانو سره کوه نو بیا ته د ایمان دعوی باید مونږ ونه کړو د ایمان دعوه به په هغه وخت کې مونږ کوو چې د خدای بندگان خفه کړو خدای خوشحاله کړو د خدای بندگان خفه کړو محمد رسول الله خوشحاله کړو د خدای بندگان خفه کړو د خدای د په دین باندې عمل وکړو د خدای په قرآن عمل وکړو اولاد خفه کړو خدای راضي کړو رسول الله راضي کړو لور خفه که خدای راضي که د خدای د پیغمبر راضي که مور او پلار خفه که لیکن خدای او د خدای رسول راضي که یعنی څنګه معنا خفه که د مور او پلار اطاعت په هغه وخت کې نه ده په کار د مور او پلار خبره منل په هغه وخت کې نه ده په کار چې هغه مور او پلار د قرآن د محمد رسول الله د سنتو په خلاف یو عمل کوي مور او پلار د گناه کار کوي مور او پلار د گناه طرف ته اولاد تشویقی لیکن زوی او لور ورته وایي پلاره که خفه کیږي که خوشحالیږي زه دا کار نه کوم ولې زما خدای خفه کیږي زما محمد رسول الله خفه کیږي ما د خدای د رسول سره وعده کړې چې ته زما پیغمبرې الله مونږ ته په قرآن کې وایي چې د خدای د رسول اطاعت کوئ د خدای د رسول پیروي او اطاعت کول دا د خدای اطاعت کول نو که پلار خفه کیږي که اولاد خفه کیږي تمام عالم خفه کیږي هغه د خفه سي یو خدای او یو د خدای پیغمبر خوشحاله کو په قرآن عمل وکړو رحمان بابا یو شعر وایي په پښتو کې وایي چې خدای در سره مل نه وي رحمانه چې خدای در سره مل نه وي رحمانه که لښکرې در سره وي یک تنهایه چې خدای در سره مل نه وي رحمانه چې خدای تعالی رضا نه وي در سره د خدای ساتنه نه وي در سره که لښکرې در سره وي که دا تمام جهان قوت او طاقت ما و تا سره وي بیا هم یک تنهایی د فرعون سره لښکرې وي د فرعون سره طاقت و د فرعون سره قدرت و بادشاهی و لیکن موسی سره هیڅ څوک نه و الله څوک کامیاب کړل موسی فرعون یې تباه کړ سلام علیکم مهرباني وکړئ السلام علیکم ابراهیم صاحب ایسا ابراهیم وروره مهرباني وکړه څنګه خیریت دی الحمدلله ژوندی اوسېږې سلامونه تا ته وسلام همکارانو ته لیدونکو اورېدونکو ته ټولو ته وایم فاجو کې چې جوړه درورې
زما یو پښتنه ده د دا خلک په خارج کې چې مثال ژوند کوي مثال د دې مرسې نه بیا وروسته ما خپل وطن ته یو څه دا د صحیح دا مځکه که دلته ښه مثال یا په اروپا کې امریکا په کاناډا کښې هم که خپل وطن ته یو رسې زما دغه پوښتنه ده او یو دغه پوښتنه مې ده چې دغه پاکستان انسان په ټوله دنیا کښې اوس دغه د الله پاک نومان دي یا په قوالیو کښې وایي یا په موزیک کښې وایي دغه مې خبر کړه او یو معلومات را کړه او یو دا د شکر سجده چې الله پاک ته سړی ادا کوي چې په سجده باندې سجده ورته وکړي په یوه سجده کېږي او که په دوو سجدو کېږي انشاءالله طریق تلویزیون به در تا جواب کنم خدای دی آرام زوانده و خوشحال و نو عرضم دا که وسی حدیث دی رسول الله صلی الله علیه و سلم چې لا یؤمن احدکم حتى اكون احب من والده وولده والناس اجمعين كغواړي سيد محمد رسول الله سره دي محمد رسول الله سره مونږ او تاسو د رښتیا محبت وکړو او واقعا دغه امتیان ځان ته وایو او غواړو چې خدای په مونږ ورحمیږي که هر خور هر ورور دا غواړي چې خدای تعالی په مونږ باندې ورحمیږي او زه د خدای رحم امید لرو د خدای نه د ګناهونو د مغفرت دعا کوي که د دې طلبګار او دا امید ساتو نو د پیغمبر سره محبت او دوستی کول پکار د محمد رسول الله په طریقو عمل کول پکار بله السلام علیکم مهرباني وکړئ السلام علیکم مولوی صاحب مولوی صاحب یو ښه پوښتنه مې دا کوله جواب یې په تلویزیون ښه واضح را کړې دغه په خارج کښې چې څومره مسلمانان افغانان دي او که عربان دي او که هر څوک مسلمان دي دا تاسو هم بهتره وینئ چې ټولو کفارو مسلمانو نر او ښځې که هغه کفار دي او که هغه مسلمان دي که هغه ښځه ده او که هغه نر ده یو ځای مکتبونه وایي او یو ځای سره جګېږي او ټیکېږي او یو ځای ټولې خبرې هر شی دي نن په کښې مخته ډېر نشته او نه دا حجاب خو به وي ولې به نه وي مسلمانانو کښې خو مخ په کېدو لاس ورکولو دا شیونه په ازاد دي د دې څه حساب به دا نه پېږم صاحب په معلومات په ټلویزیون لږ واضح را کړې ښه به وي سلام علیکم په دواړو سو ستاسو نوم سویډن نه خو م زنګ ویلی خو نوم دې رانه یاد وتل احسان الله صاحب محترم بله بله انشاءالله طریق تلویزیون واورئ خوشحاله اوسئ نو عرض دا کوم موږ به د پوښتنو ته م لاړ سو ستاسو پوښتنې به زه ترې شروع کړو او د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سنتو بیان به م کوو انشاءالله ورسره عرض م دا کوو چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره په دغو شپو کې خوشحالي کول که رښتیا خوشحالي کوئ نو د هغه په سنتو د هغه غوندې ایمان د هغه ایمان د هغه اخلاق د رسول الله رویه هغه اخلاق د رسول الله سې ډېر خلک ډېر کافران ډېر مشرکین د رسول الله په اخلاقو د هغه په رویه باندې ایمان یې راوړی او په دین باندې مشرفه سوي دي نو د رسول الله صلی الله علیه و سلم اخلاقو باندې عمل کول د هغه په دین باندې عمل کول د خدای سره دوستی ده او دعاګانې به م خدای قبولی کی دعاګانې به م خدای قبولی کی که په یو سنت د محمد رسول الله مونږ عمل وکړو پنځه وخته مونځ دې وکړه د رسول الله په طریقو دې وکړه او هغه حدیث پیغمبر وایي چې د تا ما سره ته که غواړې چې ځان نه کامل مسلمان جوړ کړې او صحیح مسلمان ځان نه جوړ کړې او صحیح مسلمان ځان نه جوړه کړې نو د تا به هغه وخت کښې به ته کامل مسلمان او مسلمان جوړېدلی سې
یو مسأله د پلار او د زوی راسي د پلار او د لور راسي نو په دغه وخت کې ته د خدای د رسول لحاظو کې د پلار ونه کې نو بیا ته کامل مسلمان او مسلمان بلې. السلام علیکم. الو السلام علیکم، کولی سم د امام صاحب سره خبرې وکم؟ بلې، مهرباني وکړئ ما سره تاسو په لاین کې. تاسو کوم جنه ټلیفون کړی؟ ما د سپیګان څخه ټلیفون کړی دی. ډنمارک نه خو تاسو نوم؟ یعقوب. یعقوب ورور، که بلې مهرباني وکړه. مهرباني خوبه کول د وطن خو تعالی دی وطن کې سوال مده او د هغه شپه مثلا و د صدا افغانستان ته بعض خلک تلیفون راکوي پیدا تهون زاسي نو دا تهون و موږ تاسو مسلمانان یو د موږ تاسو کتاب پر امریکا څول نو دا عبادت کول د امریکا دي که نه دي؟ دا سوال مې کوي چې دا جواب کو دی راکوي مهرباني کوم څنګه رقم څه رقم په صدا څنګه تلیفون کوي؟ بله، مثلا دا وایي دا تړون په افغانستان کې د امریکایانو سره دا تړون کیږي که تړون د لاسلیک دا باید وایي امضا شي که امضا نه شي مثلا افغانستان به تباه شي خلک به د وږي مړه شي نو دا خو موږ ستاسې عقیده پر خدای ده نه پر امریکا. دا خلک ته وایم په څه رقم په کوم نظر تاسو ګوري؟ سامع ده ان شاء الله طريق التلفزيون جواب طيب ان شاء الله مهرباني. عرض بدا کو قدرمنو سے غواړی او که غواړو چرته سے زمونږ او تاسو ایمان کامل سے مکمل سی او دغه شپې زمونږ او تاسو رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه شپې ورځ را پیادی کی دغه د ولادت او دغه د وصال نو په کار دا د ځکه مونږ بار بار د رسول الله صلی الله علیه وسلم تاریخ ذکر کو دی پیغمبر صلی الله علیه و سلم حل ځلې تکلیفونه زمونږ او تاسو نه خبر سو زمونږ ډیر خويند ته نه خبرې دي ډیر خويند دي ست نه خبره دي نو په دغه لحاظ سره که واقعان خوشحالي کوي د رسول الله صلی الله علیه و سلم په دغه شپو د ولادت کې رسول الله صلی الله علیه و سلم په سره عهد و پیمان وکړ چې خدای او د خدای رسول سره چې دینه بعد به زه دا څومره غلطیانې ګناهونه مې چې خدای توبه مې ده د دینه بعد به زه ستا د سنتو خلاف نه کوم او چې څومره خیر و خیرات په دغه شپو ورځو کې کوو خاص د الله د رضا دپاره بالکل قبلیږي لیکن د خیرات سره سره مونځ به کوو دغه په سنتو به عمل کوو دغه په خبرو به عمل کوو د حرامو نه به ځان ساتو د بهایایي نه به ځان ساتو د نامحرمو نه به ځان ساتو د خویندو دپاره د نارینه و دپاره نامحرمو ښځو نه به ځان ساتو خویند به د نامحرمو نه ځان ساتي خپل حجاب خپل هغه څه خدای ویلي دي په هغه عمل کول نو دغه د خدای د پیغمبر یقینا باید دغه بیا خوشحالي ده او په دغه باندې موږ او تاسو ته اجرونه دي. راغلو دې ته سه زمونږ ورور حاجي صاحب ابراهیم پوښتنه درې پوښتنې یې کړې وې. اوله پوښتنه یې دا وه سه په دغو شپو ورځو کې وای پوښتنه یې دا وه سه په دغه امریکا یا جرمني کاناډا او ډنمارک او سویډن کې مسلمانان پراته دي نو بعض مسلمانانو وصیت کړی چې کله زه مړ سوم زما مړی وطن ته ویسئ نو که دا مړی وی سي نو آیا دا وړلې په کار دي او که وی نه سي؟ راغلو یو خبره خو دا واورو سي که مونږ او تاسو افغانستان کې که په جرمني په امریکا په هر جیرته یو دغه مړی یا په مځکه باندې په مځکه کې خاورو کې دفن کړي یا مایانو خوړلې یا په هوا ټوټه ټوټه سوی هېڅ حساب او کتاب خدای په هر جکی کوي بندګان سره او مځکه د خدای تعالی یو مځکه لیکن راغلو دی ته چې د مسافرۍ او د هجرت مون خو سي راوتلي یو د وطن نه په نیت د هجرت په غوایلو کې سره غلي دي یعنی پاکستان او دې جای ته په د هجرت د روس د وجه نه راغلو نو د مسافرۍ او د هجرت چې په کوم جه کې وفات شوې اجر یې ډېر ده همغه جه کې خاک سولې دفن سولې اجر یې ډېر ده. الله جل شانهو فرمایي ومن یخرج من بیته مهاجرا الی الله و رسوله ثم یدرکه الموت بیا دی مړ سو په غجه کې فقد وقع اجره علی الله اجر دی غسړی دو چند او اجر په خدای تعالی ده الله بده ته زیات اجر ورکوي او پروردگار به پر رحمی. یو خبر مزکه یو مزکه
په هر جې کې څه خاک شوی الله به حساب عمل ته یو حساب کوي که په وطن کې کوي که دلته کې هماغه حساب ده د ده د عملونو چې ورسره کېږي به دویمه خبره دا که چا وصیت کړی وي او هغه سړي ته په کار ده که چې وصیت داسې وکړي چې امکانات وي نو که یو پلار وصیت کړي مور وصیت کړي او خپلې پیسې ولري امکان ولري د تللو امکان وي نو بیا وصیت کړی د وصیت ادا کول سنت دي چې وصیت یې وکړه نو وصیت باندې عمل وسي که چېرته امکان وي او که امکان نه وي د تللو مشکلات وي نه وي پیسې نه وي نو بیا قرضولو دا نه دي ورته پکار بیا همغه چې کې خښول پکار دي یو او ما مخکې عرض وکړ چې د هجرت او د مسافرۍ مرګ هلته خښول دا زیات اجر و ثواب لري په نسبت دغسې وطن ته ویسي ښه الله جل شانو سری قرآن کې وایي ومن یخرج من بیت مهاجرا الی الله و رسوله هجرت یې وکړه د خدای او د رسول دپاره پوه شوې ثم یدرکه الموت بیا په هغه خاوره کې مړ شو فقد وقع اجره علی الله د ده اجر په خدای تعالی باندې ده الله به ده ته اجر ورکوي ښه زیات اجر به ورکوي ده ښه دا یې اوله پوښتنه جواب دویمه پوښتنه یې دا رسه په دې پاکستان یا هر ملک کې د خدای تعالی نومونه په دې قوالې کې ډنګ و ډونګ کې اخلي ساز و سرود کې اخلي د دې هېڅ ثواب نشته دا ګناه ده او د خدای نوم اخیستل او د پیغمبر نومونه اخیستل او بیا ورته ګډېدل او ساز و سرود کې او لهو لعب کې ولې دا شرنګانۍ او دا ډنګ و ډونګ دا ډول و سرنا دا د شیطان آله ده او په دې کې اخیستل دا ګناه دي دا ثواب نه لري لیکن خلک یې اخلي والله عالم دا زما خپل هغه هغه وسې تاسو ته د ما وکړه چې د خدای او د پیغمبر د قرآن یا د الله نوم اخیستل په ډنګ و ډول کې اخیستل دا نه دي په کار او دا ګناه ده دریمه پوښتنه دا رسه شکر د خدای تعالی ادا کول پس یو سجده سره دوه سجده سره شکر د خدای تعالی داسې نه رسې یو ورې د سړی سجده وکړي نو همدغه شکر ادا سو شکر په هر وخت کې دغه اوس شکر ادا کول چې خدایه دغه باندې شکر سي جوړ او روغ یې مه خدایه هزار بار شکر الحمدلله یو ګلاس چای دې وچې که خدای تعالی درک طبیعت دې پی جوړ سو الحمدلله شکر نعمت ده خدای و خوړه رزق حلال دی و خوړه دی خدای شکر ادا کول یو کالای دی واغسته نه وای شکر دی خدای ادا ک پکې بوټونه دی نوی واخسر شکر ادا ک دی خدای نعمتونو نه مستفید کیږي او هغه دی خدای دی نعمتونو نه ګټه اخلي ک خوراک د کچکاک ده نو هر وخت کې سی نعمت استعماله شکر ادا کو ډوډۍ خوري شروع کول په د خدای په نامه ډوډۍ سه خلاص سو الحمدلله الذي اطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين دا شکر ادا کول دي د شپې وې د کیږي شکر ادا کړي خدای باندې ځان سپاره سحر راځيږي کې شکر باسه خدای هزار بار شکر سه برته در اسوندې کړم مونږ دی وک الله ته شکر باسه خدای اے الله هزار بار شکر سه توفیق در راکې مونږ مې ادا کړ دغه پروګرام ته اسلامي پروګرام ته غوږی خیده تر اخره دی واورید کی خبره دی واورید له الله تعالی خدا هزار بار شکر چې دا توفیق دی راکې چې ما د تا د دین او د تا د پیغمبر خبره واورېدلې پروردګار هزار بار شکر نو دغه ټول شکرونه دي کاغه شکر په خلی باندې په نفل باندې په سجده کول باندې یعنی نفل کول دو رکعت نفل وکړي د شکرانه دا هم شکر ده نو شکر په هر وخت دی د زندګۍ د تیرېدو سره سره په هر وخت په هر آن کې خدای نه شکر د خدای شکر ویسل او د خدای نه راضی کېدل او د خدای د قهر او د غضب نه په امان او ځان ساتل خدای نه غوښتنه ده چې خدا د تا د قهر او غضب نه مې وساتې پروردګار په دې حال باندې شکر سو مسلمان یم اولاد مې مسلمان خدای حلال رزق درا کړی خدای دې دې شکر نه ادا کولې نو هغه که په طریقه د خولې باندې او په طریقه د خیرات باندې وي خیرات کوي غریب و مساکینو ته ورکې دا هم شکر ده خدای هزار بار شکر دغه خیرات دې تا په نامو ما وسته دوه رکعت نفل کې په خلو باندې وای دغه ټول
د شکر الفاظ دي او د شکر وستلو لاري دي. الله دې مونږ او تاسو ټول د خدای شکر گزار جوړ کی. او الله جل شانو فرمای لئن شکرتم لازیدنکم، که تاسو د خدای شکر ادا کړئ خدای تعالی به په تاسو باندې نعمتونه نورم زیات کی. ولئن کفرتم ان عذاب لشدید، او که تاسو کفران د نعمتو که ناشکری کوئ شکر نباسی نو د خدای قهر و غضب ته لمن وهئ. نو د خدای سره زور وهل د تیګې سره سر جنگول خود سر ماتول دي، نو د خدای سره زور وهل خپل ځان غر کول دي. نو راغلو دې ته الله دې زمونږ او تاسو زبې د خدای په ذکر سره جاری ولري هر وخت کې. ښه، د سویډن نه دا زمونږ ورور احسان الله صاحب د کافرانو وای مسلمانان په دې کفري ملکونو کې په دې اروپایي او د امریکا او کاناډا او دغه ملکونو کې داری پراته دي خلک مسلمان مکاتب ته ځي، یو چیرته بل چیرته ځي، نو مسلمانان ښځې ورسره دي یا ورسره ګرځي، ستر نسته. نو راغلو دې ته چې بې ضرورته ښځو ته چې بې ضرورته ضرورت یې نسته او دا له چا نه ستر نه کی. یو داره سې ضرورت وي، ضرورت دا معنی سې اوس ډاکټر ته ورځې، مسلمان ډاکټر نسته یا مسلمان ډاکټر ستا یا هغه دا ضرورت ده، نو ضرورت د پاره ورځې هغه ضرورت ر. یو څه په بازار کې خوسې ګرځې بای بقالې کې د سهاره تر بېګا په هغه سه لباس او ستر نه کی، دا ښځه ګناهګاره ده. همدارنګه دا سړي چې په بازارونو کې ګرد ورد ګرځي او تمام ورځ نامحرمه ښځې ګوري او بس هسې د خوند د پاره ګرځي، دا ګناه ده. او مسلمانانې ښځې نامحرمو ته لاس ورکول دینه خو ځان ساتلی سي. اگر که په مکتب او په کالج کې ورسره ناست دي، خیر خپل حجاب یې کړی ده، هغه لاس او مخ او پکې خالي لوسي، نور ټول حجاب کړی ده، خپل تعلیم حاصلولی سي. لیکن راغلو دې ته سي حجاب نه لري، بې حجابه ګرځي یا تمام ورځ اسې د خوند او د مسخرو د هغه دپاره په مجلسونو کې شرکت کوي، دا ټوله بیا ګناه ده. لیکن د ضرورت دپاره چې ضرور وي چاره نه لري، نو بیا هغه بېله خبر. او بې ضرورت اسې د خوند اخیستلو د مزو دپاره هغه بیا ګناه ده. او هغه خدای تعالی زمونږ او تاسو د زړونو نه خبر ده. هر دارومدار د عملونو په نیت سره ده، بس نیت چې څنګه وي خدای زمونږ د نیتونو نه باخبره ده. داسې نامحرمو ښځو ته لاس ورکول، نامحرم خویندې نامحرمو ته لاس ورکول، دېنه خو مونږ ځان ساتلی سو. د نامحرم مجلسونو نه تلل راتلل د هغو سره خبرو، دېنه خو ټول مونږ تاسو ځان ساتلی سو. نو که په زوره سړی په کې ځان انوال کوي، دا ګناه ده او دا عظیمه ګناه ده، ګناه کبیره ده. ښه، تاسو ته زمونږ د ټلیفون لاینونه خلاص دي. خویندې وروڼې تاسو کومې پوښتنې لرئ، انتقاد لرئ، سالم انتقادات، بالکل مونږ زه ستاسو په خدمت کې یم. نو کولی شئ مونږ سره لاین ته راسي او خپلې پوښتنې مونږ سره شریکې وګرځوئ. همدارنګه د ډنمارک نه یعقوب زمونږ او تاسو ورور ټلیفون کړی، دغه لاسلیک د افغانستان څخه امریکا کومه معاهده ده چې لاسلیک کیږي یا خدا زمونږ او تاسو د پروګرام پورې اړه نه لري. دا پوښتنه سیاسي پوښتنه ده، سیاسي برخه لري، لیکن د یوه پوښتنه دا وکړه چې آیا که دا اوس دا خلک سي وایي، دا خلک سي پوښتنې ورته دا تلویزیونو ته چې تلیفونونه کوي او دا تلویزیونونه کې خپل هغه خپلې ببولالې وایي، بس و دا که داسې و دا که داسې نه سي و دا د هغه د بګیرو نمان ده، دا خبرې مبرې کوي. آیا نو دا خبرې کول نو د دوی خو هغه ایمان خو څنګه سو؟ یعنی د دوو خلکو عقیده خو دا رسي که افغانستان سره امریکا دغه معاهده لاسلیک نه کړي، نو افغانستان خلک به تباه سي، برباد به سي او ټول به د لوږې نه مړه سي. نو اصل کې زمونږ خالق او مالک رازق خو خدای ده، عزت او ذلت خدای ورکوي. نو دا عقیده د دې خلکو څنګه سوله؟ نو هغه د هر سړي خپل عقیده پوسه، لیکن اسلامي خبر دا ده زمونږ او تاسو ایمان او یقین دا ده په خدای چې رزق ورکوونکی خدای د امریکا نه ده، ذلت او عزت ورکوونکی خدای د امریکا نه ده. نو که دا لاسلیک امضا سي که امضا نه سي، که دا امضا سي هم چې خدای تعالی ذلت غواړي ذلیل کولی سي،
خدای غواړي سر رزق نه مړ کی مړ کولې سي او کدا لاسلی کې امزا نسی نو کدا ټول دنیا غواړي سغه مسلمانان ذلیل کی نو که خدای نه غواړي ذلیل کولې دا ټول دنیا نسی کولې سي هغه ناکامه کی او ذلیل کی لیکن دا ایمان غواړي ایمان د عمر غواړي ایمان د ابو بکر غواړي ایمان د حضرت علی غواړي داس ایمان غواړي ایمان د صحابه غواړي زمونږ ایمان خو زمونږ ایمانونه خو رس پورس بدلیږي را بدلیږي د تل پانګ ته ګور چې تل کمې خواته درنه دمه خواته اوړو د دې قصه کې نه یو چې ایمان مله بینه ځي که نه ځي بس هغه تل خواته ځان وراچو حق ته نه ګورو که دا تله په ناحق هم درنه وي دا تله د باطل خواته درنه وي مونږ همغې خواته ځان وراچو د ایمان په قصه کې نه یو ځکه خو داسې ذلیل ځکه خو داسې در بدر یو نن مسلمانان په نسبت د غیر مسلمانانو نن که مسلمان تعداد وګورئ سرشماري وکړي د تمام دنیا مسلمانان په نسبت د کافرانو سره پنځه چنده لس چنده زیات دي لیکن نن مسلمان ذلیل هر چیرته ټکول کیږي او هر چیرته ذلیل او رسوا او شرمنده ده او هر چیرته د کافر د استعمار لاندې ده د کافر و غلامی لاندې ده ولی ځکه چې مونږ د خدای لاره پریښي قرآن باندې دوړې پرتې دي محمد رسول الله سنت هم پریښي زمونږ اولاد سنت د رسول الله پریښي زمونږ ښځو پریښي موږ پریښي دي مونږ خویندې که وګورې زمونږ مسلمانې خویندې وګورې ولاکې د کافرې ښځې سره فرق کیږي زمونږ د مسلمان ورور صورت وګورې ولاکې د کافر سره فرق کیږي خوی وګورې اخلاق وګورې ظاهر او باطن وګورې بس سره په خوله باندې وای کلمه وایم نور خبرې عملې کاروبارې زندگی ټوله د کفارو په رقم سره نو څنګه به خدای موږ سره کومک او مدد وکړي زمونږ دغه حال ده که په وطن کې ده که دلته ده وطن کې خو سره خوري او همدغه وینې رودونه بهیږي یو په بل باندې حملې کول دي او یو بل وزنی او د یو د بل کورونه در بدره کي هغلته خو حال ده دلته بیا موږ سې راغلي یو دلته موږ په د شرق او د غرب د کلچر نه دومره متاثره سوي یو دومره په موږ اثر کړی چې خپل دین هم پریښی خپل قرآن هم پریښی الله دې موږ ته هدایت وکړي خدای دې موږ په صحیح لار باندې روان کړي قدرمنو اله العالمین دې موږ او تاسو په صحیح لار باندې روان کړي راځئ چې دا یو نعت به واورو بیا به لاړ شو یو نعت شریف به واورو دغه نه وروسته به انشاءالله لس دقیقې موږ نور هم لرو پنځه لس دقیقې تاسو کولی شئ موږ سره لاین ته راشئ خپل سوالات مطرح کړئ د نعت نه بعد به انشاءالله بیرته هغه خپل پروګرام به اخر خاتمې ته ورسو دعا به وکړو بیا به ستاسو د حضور نه موږ رخصتېږو راځئ دا نعت واورو موږ سره اوسېږي د تکوین سیند د تخلیق راز دی یو هر شفیق دې کارتم دی هغه رسول دی چې ممتاز دی نبی اکرم دی مکرم دی د تکوین سیند د تخلیق راز دی یو هر شفیق دې کارتم دی هغه رسول دی چې ممتاز دی نبی اکرم دی مکرم دی نسی افاق دن لیرا جرنا لحیرا سپین سپیدی لحیرا سبا سبا لحیرا نسی افاق دن لیرا جرنا لحیرا سپین سپیدی لحیرا سبا سبا لحیرا سیخی کلا دمینی تاکی دنیا لحیرا سیخی کلا دمینی پریم بارک چی ټول حجاز دی پریم بارک چی ټول حجاز دی
السلام علیکم ډیرو قدرمنو ورونو او خویندو الله دې وکړي چې تاسو موږ سره په دې خبرونه کې ستړي سوي نه یې او الله جل شانه دې ستاسو د دې خبرونه اوریدل او ناسته دې خدای تعالی ستاسو په دربار کې دې خدای تعالی دې په خپل دربار قبول او منظور وګرځي الٰه العالمین دې دغه اوریدلو دې دغه وخت ورکولو دې خبرونه ته الله دې تاسو هر دقیقه هر سکند په خپل دربار کې خدای تعالی قبول کړي او الله دې اجرونه په دنیا او آخرت تاسو ته نصیب وګرځي. قدرمنو زمونږ یو چا ټلیفون هم راوکه زمونږ یو زنګ راغی خیر بند سو کولی سي بیا موږ سره په دې خبرونه کې تاسو حصه واخلي. لس دقیقې تقریبا لس منټ موږ لرو نو په دې لسو دقو کې پنځلس دقو کې موږ سره کولی سي تاسو لاین ته راسئ او خپل خپل پوښتنې موږ سره شریکې وګرځوئ. نو راغلو دې ته چې دلته موږ ته یو څو دوه درې ایمیل راغلي دي زه غواړم هغه ایمیلونه هم تاسو ته د هغو جواب درکړم. نو ایمیل راغلی یو ایمیل موږ ته د جرمني نه عبدالولي موږ ته ایمیل رالیږلی پوښتنه یې کړې ده تارک الصلات په ارتباط یو سړی مونز نه کوي آیا دا څنګه ده کافر ده که نه ده کافر یا مسلمان ورته ویل کیږي که نه ویل کیږي یو سړی چې مونز نه کوي آیا دی مسلمان ده که کافر ده. خو دلته دوه خبرې دي ورور که خدای دې وکړي زما دا خبرونه تاسو ګوري او خپل جواب ته غوږ نیولی مونز نه کوونکی تارک الصلات احادیثنا رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمای من ترک صلاة متعمدا فقد کفر څوک چې قصدن منز قضا کوي نو دی کافر سو. امام شافعی رحمت الله علیه په قول داده سه دا سړی کافر سو. امام ابو حنیفه رحمت الله علیه وای دی کفر ته نږدې سو. نو راغلو دې ته که چیرته یو سړی منز نه کوي لیکن منز منی یعنی منز باندې عقیده لري چې دا فرض ده د خدای عبادت ده
لیکن د سستۍ د وجه نه د بېغورۍ د وجه نه دا مونځ نه کوي، نو دا سړی ګناهګار ده، ګناه کبیره کوي. ګناه کبیره دا معنی چې دی به توبه باسي، په صرف دعا باندې نه معاف کیږي، دی به توبه باسي له دغه عمل نه. لیکن دته مسلمان ویل کیږي، کافر نه ویل کیږي. ولې؟ مونځ منی چې مونځ فرض ده، عقیده لري ورته، لیکن د سستۍ د وجه نه، د بېغورۍ او بېتوجهۍ د وجه نه دی مونځ نه کوي. دی مسلمان ده لیکن ګناه کبیره کوي، لیکن دغه ګناه کبیره کولو سره دی که بې توبې مړ شو نو په یو مانځه باندې 380 کاله سزا ده. او که چیرته ده توبه ویستله نو خدای تعالی ورته بخي او معاف کوي. الله جل شانو فرمای لا تقنطوا من رحمت الله ان الله يغفر الذنوب جميعا. اے بندگانو تاسو زما د رحمت منا امید کیږي، تاسو که توبه ویستله له گناهونو نه زبم داسې پاک کما لکه سلو مور نه نوی پیدا سوی. خدای تعالی غفور او رحیم ده. لیکن د مونځ ترکول قصدن گناه کبیره په توبه باندې به بخل کیږي، توبه به باسي، دوه رکعت توبه مونځ به کوي، خدای سره به عهد او پیمان کوي سبب بیا به دا کار نه کومه، نو خدای تعالی بیا معاف کوي. ښه، بلمانځه بل ورور مونږ ته نیاز محمد ده، د کاناډا نه نیاز محمد صافی ده، د کاناډا نه موږ ته ایمیل را لېږلې. الله دې خوشحاله او آرامه لره، زمونږ خپرونې ډېر صفتونه کړي. الله دې موږ ته نور هم توفیق راکړي چې زه د خدای په لاره کې مصدر د خدمت وګرځېږم، او دا ستاسو لطف او مهرباني ده چې موږ ته دومره تاسو دعاګانې کړي دي. الله دې دغه دعاګانې ستاسو زمونږ په حق قبول وګرځي. خیر، د پوښتنه داره چې آیا یو بیلماز سړی ته کامل مسلمان ویل کیږي او که نه؟ نه، بیلماز چې یو سړی مونځ نه کوي او دی د بېغورۍ د بېتوجهۍ له هغه نه وجه قضا کوي، دی کامل مسلمان نه ده. کامل مسلمان نه ورته ویل کیږي. کامل مسلمان هغه ته ویل کیږي چې 15 وخته مونځ کوي، روزه نیسي په خپل وخت، زکات که پې فرض وي زکات ورکوي، او حج پې فرض وي حج ورکوي، غیبت نه کوي، ظلم نه کوي، پردی حق نه خوري، دته کامل مسلمان ویل کیږي. ښه، یو بلې خور مونږ ته ټیلیفون را کړی و چې آیا خوشحالي په دغه ورځ د رسول الله صلی الله علیه وسلم دی، دغه سیر هغه دغه د ولادت شپې ورځې دي، آیا خوشحالي ډېره پکار ده او که غم یې پکار ده؟ نو ما مخکې عرض وکړ چې خوشحالي په دې وکړو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم خدای تعالی رالېږلی او زموږ او تاسو آخري پیغمبر ده، مونږ په ایمان راوړې، مونږ امتیان یو، نو خوشحالي او حمد او ثنا عبادت کول، خدای ته د شکرانګۍ لاسونه جګول په دې خاطر چې خدای مونږ دې امتیان دې ګرځولي، خدای دې شکر مونږ ادا کوو او شکر یې نسو ادا کولی، په دې خوشحالي کول، خیر و خیرات کول پکار دي. او په کومه ورځ رسول الله صلی الله علیه وسلم له دنیا نه رحلت کړی، په هغه باندې داسې د خدای پیغمبر له دنیا نه رحلت وکړ، نو دا یقین او ایمان لره چې د خدای پیغمبر له دنیا نه لاړ او د تورو خاورو ته ورغی، نو مونږ د خدای د پیغمبر نه خو زیات نه یو، نو مونږ هم دغه تورو خاورو ته ورځو او هلته حساب او کتاب موږ سره کیږي. او په دې باندې ایمان ساتل سه عذاب د قبر او حساب او کتاب په قبر کې دا حق ده. سلام علیکم، مهرباني وکړئ. بله، وعلیکم السلام، مهرباني وکړئ. خو بله، اته چې نن تاسو سوال کنه چې دا نن دا میا چې د محمد صلی الله علیه وسلم پیدا شو نو وفات شو، دې میا کې روزې د ثواب دی او کدي کم کم راځي کدي بای کړه ته روزې نیول ثواب دی. سیده ان شاء الله زو طریق ته لزونه تم نور بل پختنه خو منست نه دادی زنده یو څه خیر. په دغه ورځ کې روژې نیول دا نه دی راغلی چې معنی تاسو په دغه ورځ کې روژه نیسئ او روژې باید ونیسئ، نو راغلو دې ته چې روژه نیول پکې
يعني سنت نه ده او دا نه دی راغلی لیکن که اسی روزه نیسی په خپل هغه باندې شوق باندې په خپل ذوق باندې تاسو روزه اسی نیسی د عبادت دپاره د خدای د رضا دپاره نیسی او نظر منلی سی د رسول الله صلی الله علیه و سلم د ولادت په خاطر نظر د منلی نو ثواب سته الله به تاسو اجرونه درکې هغه په تاسو پورې اړه لري چې څو ورځې روزه نیسی یوه ورځې نیسی دوه ورځې نیسی د محمد رسول الله خو به معمولا دا عادت و چې لسم یولسم دیارلسم به روزه نیوله اوس وې لسم یولسم دولسم په میاس کې به دیارلسم دا رسول الله صلی الله علیه و سلم هر میاس کې روزه نیوله نو که چیرته تاسو هم غواړئ چې روزه ونیسئ نو هغه په تاسو پورې تعلق لري سي یوه ورځې نیسئ دوه نیسئ درې نیسئ مکمله میاست نیسئ وس و قدرت لري څومره چې عبادت کې ته مثال اخلاص کولی سي عبادت ثواب لري او الله دې زمونږ او تاسو ټولو عبادتونه په خپل دربار کې قبول وګرځي لیکن څه داسې خاص روزه په دې میاست کې دا نه ده راغلی چې باید موږ یو خاص ونیسو لکه د عاشورا روزه نیول لکه داسې نور ورځو کې لیکن که یو سړی یې نیسي یوه خور یې نیسي څه ممانعات نشته روزه ده نیک کار ده د روزې نیولو سره په انسان کې عاجزي راځي د روزه یو خاصیت یو صفت دا لري چې سړی روزه نیسي په روزې نیولو سره په انسان کې اخلاص راځي غرور او تکبر له منځه ځي زړه نرمیږي تقوا خدای ته سړی ډیر نږدې کیږي هغه شهوت او دغه نفسانی خواهشات کمیږي د پخو لاندې کیږي روزه ډیر برکتونه لري کاسې هم سړی په میاس کې یوه دوه درې روزی یا په جمعه کې یوه دوه درې روزی نیسي نو دا یو خدا رسې خدای ته نږدې کیږي بل په انسان کې اصلاح راځي دا غرور متکبر سړی که یو سړی هسې د غرور او تکبر د دننه نه ځي او دی کوشش کوي دی د روزه ونیسي یقینا دوه درې روزی دی ونیسي دی به په خپل ځان کې تغییرات وګوري د روزې دومره برکت ده چې انسان نه د متکبر نه د په زړه باندې سختې ظلم هغه ظالم که چیرته خدای ته رجوع وکړي او دی روزه ونیسي د کې ډیر تغییرات راځي نو په نیولو د روزې سره په عامو ورځو کې سړی نیسي بهترین عبادت ده په اخلاص تقوا پرهیزګاري عاجزي رحم دا ټول پکې راځي او تغییرات به په خپل وجود کې سړی وویني روزه خو ډیر ثواب لري نو راغلو قدرمنو زمونږ خبرونه همدغه جای په همدغه دقایقو کې بس پای ته رسیږي نو چې کومو وروڼو خویندو زمونږ خبرونې ته غوږ نیولی وای اورېدل الله دې ټولو ته اجرونه ورکړي خدای تعالی دې د دغه عوضونه په دنیا و آخرت تاسو ته درکړي او هغه وروڼو خویندو چې موږ سره په دغه خبرونه کې کومک کوي او د دوی هغه کومک موږ ته رارسېدلی منیاردار یې رالېږلی یو دوه فامیلو موږ ته منیاردار رالېږلی ده نمونه په نو نوشته لیکن دا اوس هغه منیاردار یې راورسېد او زمونږ ورور حاجي صاحب عبدالباقي د لاس انجلس اورنج کاونټي نه موږ سره په دې خبرونه کې کومک یې کړی او ویلې دې کومک کوم الله دې حاجي صاحب عبدالباقي دې زمونږ مشر ده زمونږ سپینګیری پلار ده یعنی دی په دې وخت کې د مونږ خبرونه سي یعنی بیچاره ضعیفه ده او زی درالیګ منیار در مخته او د دې خبرونه سره محبت ده د خدای په لاره کې دغه پیسې صرف کوي او قربانی الله دې د دنیا او د آخرت اجرونه ورکي پروردگار دې دغه یو یو ډالر په تور و خاور و په قبر کې په ورځ قیامت په دنیا کې دی خدای تعالی ورته د ثواب ذریعه وګرځي او خدای تعالی دې خوشاله او آرام لري پروردگار دې د خوشحالۍ او د صحت زندگی ورته نصیب وګرځي دته او کډې ته ټول فامیل ته همدارنګه زمونږ ورور عبداللطیف صاحب زمونږ سره دائم کومک کوي او د خپل هغه چک په وخت سره رالیږي الله دې غتم د دنیا و آخرت اجرونه ورکړي دته فامیل ته اوریاخیل صاحب زمونږ جرمنی نغه موږ سره کومک کوي جلال الدین پوپل موږ سره کومک کړی ادي د چک را ورسید او دا زمونږ نور خويندې دي جانگیر صاحب زمونږ ورور چې لندن نه داسې کومک کړی تیر میاس کې نو زمونږ خويندې دي دغه منیاردار سره لګلی زمونږ یو خور د په دې بیریا کې
د دبلن هغه کومه کړه حمیده خور د داسې نور خويندې دي کومکونه کړي دي مونږ سره الله دې دوی مونږ سره دائم دایمي سدا سره مونږ سره هر میاست د خبرونه کې کومکې الله دې مونږ سره دایمي کومکون کې وګرځي سدا خبرونه د تاسو په کومک سره د تاسو په تشویق سره به د مخ ته ځي او مونږ د خپل خدمت سره وسم کېږي د 2 ساعته 2 نیم ساعته تاسو په خدمت کې د خدای په لار کې صرف کوو الله دې قبول وګرځي او الٰه العالمین دې زمونږ دغه وینا دغه صحبت دې خدای دې په خپل دربار کې قبول او منظور وګرځي نو راغلو دې ته قدرمنو څومره خويندو موږ سره کومک کړي باز خويندې دې اورونه دې وایي زمونږ نمونه نوم ما اخله او یا موږ ته ویلې دې نه غواړي سنوم واخلي الله خو دې ټول دې زړونو نه با خبره ده او خدای تعالی زمونږ ټول خالق او مالک دې په ټول باندې خبردار ده او زه دا کوو دا کومک دا ټول دې خدای په نزد الله قبول وکړي ما ټول ته دا دعا وکسه الله رب الجلیل دې خدای ته دې دې ټول خويندو او ورونو دغه کومک په خپل دربار قبول وکړي ایوازونه په دنیا او آخرت ورکه الٰه العالمین زمونږ دا وینا ته په خپل دربار کې قبول او مقبول وګرځي خدای پاک دغه وینا خدای اول ما ته هدایت وکړي پروردګار ما په صحیح لار باندې روان وګرځي خدای بیا زموږ ټول مسلمانان اهل د اسلام خدای د د د د په لار د دین د محمد رسول الله سره خدای دوی موافق دغه دین سره وګرځي خدای زندگی اسلامي زندگی نصیب وګرځي زمونږ د اولادونو خدای د مسلمانانو د اولادونو لپاره الٰه العالمین زندگی د ټولو خدای پاکه مطابق د دین او د اسلام وګرځي خدای پاکه مطابق د شریعت د محمد رسول الله ورته زندگی نصیب وګرځي خدای تعالی د حمیدی صاحب ته او کور والا ته بچانو ته خدای تعالی دنیا او آخرت اجرونه ورکي حمیدی صاحب ته خاص زمونږ د خبرونه زمينه را ته برابر کړي او دا خبرونه خبري الله دې ته اجرونه ورکړي دې خبرونه عوضونه دې خدای تعالی ورکړي او الٰه العالمین دې په مونږ او تاسو ټول باندې او رحمیږي چې څوک حاجتونه لري څو خويند او ورونو دعاګانې غوښتي دي خدای تعالی دې غوډي هغه مقاصد شرعي د دنیا او آخرت پوره وګرځي خدای دې حافظ و ناصر کومک او مددگار زمونږ ټول سي او د مسلمانانو اولادونه خدای تابع قران لوي کې تابع دین دی محمد رسول الله لوي کې خدای د مور او پلار خادمان لوي کې خدای لوران د مسلمانانو خدای پابند دی دین د شریعت د محمد رسول الله وګرځي خدای دغه د مسلمانانو په کورونو کې خدای سپ دغه ملکونو کې دا جنگ او جدل او بی اتفاقیان خدای د غیب حل وګرځي خدای زمونږ خويندو ته خدای حوصله ورکړي چې د خپل میړونو سره اسلامي زندگی د خوشحالي زندگی تیر کړي خدای زمونږ هغه ورونو ته هغه ورونو ته خدای ته توفیق ورکړي خدای ته حوصله ورکړي ته هدایت وکړي چې د مسلمانانو خويندو سره او د خپل هغه بیبیانو سره د اسلام مطابق زندگی تیر کړي خدای دا کشمکش او دا بی اتفاقی د مسلمانانو د فامیلونو نه خدای لغیب حل وګرځي خدای یو اسلامی او مسلمانی خدای د خوشحالی زندگی ټول مسلمانانو ته او د ټول مسلمانانو فامیلونو ته خدای په دوی کې خدای صلح راولي خوشحالی راولي د خوشحالی زندگی ورته ورکړي اولادونو دې ټول ته هدایت وکړي وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد وعلى اله واصحابه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین خدای تعالی تاسو خوشاله و آرام لري تر سبا خبرونه پورې تاسو ټول په الله جل شانه باندې سپارم سلام علیکم